بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتونکو مت وی پریش خان تاسو ګوره په خیر پښتونخوا زکیتا سره به زبات کې ګوره مګرانو کتونکو پروګرام سٹارټ کې د ما سره ولان جو کړه تماشا وکړه دنه مزه دا بدلا پورا پروګرام کې خلک مخ اني هاو گرانو کتونکو امید لرم تاسو ټول به ټیک ټاک کې فټ فاټ پيو او نن دا گرانو کتونکو جمعه ورځ او جمعه په ورځ ظاهري خبره ده هر سړی کو حشاش بشاشي بل جمعه په ورځ کوشش دا کې هر چې په وخت باندې خپل کارونه ختم کی بیا المنځ او دستو کو جمعې ته خطبه وارو آرام سره لاړ سو بل ګرانو کتونکو ما هم دا کوشش جمعې پر ورځ خپل کارونه زر ختم ک او زر کور ته لاړ شم تاکي هغه جمعې ول مونږ ډېر طریقې سره آرام سره او خشوع خضوع سره ادا کړو ګرانو کتونکو را بشم لګ موسم پلا موسم نن سهار وختي المر وتل او ډېر شدید سخت المر وتل دا اوس ما ته لګي نن ورځ شدید سخت ګرمي او ګرانو کتونکو که زه خبرو کوم اوورال پرون ډیر زیات باران و نو دنیا کچړې چکړې هر چرته جوړې وي او باران هم ډیر تباہي ول باران و خو نن اوس بیا المر وتله ویلی شلی و چې نن به هم باراني خو نن اوس باران المر وتله نو کېدای سي نن ورځ خشکه او ګرمۍ پاکستان مختلف شهرونو کې او مختلفو علاقو کې به موسم ګرم او خشک وي عیني او ګرانو کتونکو را به شم لګ دا چې کوم د حماس چې کوم د رهنما اسماعیل هانیه ما چې کومه حمله شوې هغې حملې چې هغه شهید شوي وو هغې نه پس چې کوم دا ډېر زیات اوورال مسلم امه چې دې وخت ډېر زیات خلک پریشانه دي ډېر مطلب هر سړی په هغو مرګ باندې په هغو شهادت باندې افسوس کوي هر سړی تکلیف ځکه چې کوم سړی په حق پر آواز اوچه کوي چې کوم سړی سچ پر آواز چېږي چې کوم سړی صحیح خبره کوي نو هغه چې کوم دي چوره هم مسلم لیډرانس دي چې کوم چې بهادري ده نه ډر دي چې کوم دې وخته ویلي کېږي چې دا اوس دا ټکر چا مقابله وال خلک دي نو هغه ورور تر ورور چې کوم دا ختمیږي ورور تر ورور چې کوم دا ټارګټ کېږي ورور تر ورور ختمۍ سره لګیا دي نو ګرانو کتونکو دا خبره اوس چې کوم دا برداشت نه بهر وتلی ده دې حوالې سره یو چې کوم د سخت یو غیر ریاکشن راغلی ده ګرانو کتونکو چې کوم د حماس رہنما اسماعیل ہنیہ اسرائیلی حملے چې شہادت نہ پس ایران کی کم کی مسجد میں انتقام کی علامت سمجھنے والا سرخ پرچم لہرا دیا کیا هغه سری پرچم لهرانه کولو مقصد دا ده چې بھئی موږ به اوس انتقام اخلو دا څه کیدای نشي دا مطلب موږ اوس پرېږدو یا دا چې کوم غم ده موږ هضم کو او دا شهادت موږ ویر کو هغه وایي چې دې بدله به هر صورت اخلو ګرانو کتونکو ویلي کېږي چې اس سے قبل 2020 میں پاسداران کی کمانڈر قاسم سلیمانی کے امریکی حملے میں موت کے بعد کم کی مسجد میں جمقران میں سرخ پرچم لہرایا گیا تھا اسماعیل ہنیہ کی نماز جنازہ اور تدفین جمعے کی نماز کے بعد ادا کی جائے گی گرانو کتونکو ایرانی حکومت اسماعیل ہنیہ کی شہادت کے بعد 3 روزہ یعنی 31 جولائی سے 2 اگست تک قومی سوگ کا بھی اعلان کیا گیا ہے اور گرانو کتونکو واضح رہے دعوی کہ سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہ نے اسرائیل کو سخت سے سخت سزا کے لیے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسماعیل ہنیہ کی موت کا بدلہ لینا ایران پر فرض ہو گیا ہے ظاہری خبر ده که موږ خبرو کو نه دا بار بار اٹیک کوونه بار بار داس لیډران موږ ناخلي داسې خلکو شهادت خو هر نشي هضم کېدلی نو هغو چې کوم د دې وخته انتقام اعلان وکړی او دا اورال پوره دنیا ته مخې وکړه چې بھئی دې انتقام به موږ هر صورت اخلو اني هاو ګرانو کتونکو خبره بلو کومه یوه چې اوورال کو دې وخت وګورم خلک پریشانه دي پټرول قیمتونو چې کمی راغلی ویلې شوي وو پټرول قیمتونه کمیږي به خو هغې سره عوام چې کوم دا بالکل ریلیکس شوي نه دي یا عوام ته هغسې ریلیکس کېدونو والا موقع نه ده میلاو شوې بیکاز بجلۍ بلونو چې لا اوسه پورې نه ریلیف میلاو سولی ده نه چیرې حکومت لا اوسه پورې څه مذاکرات کړي دي نه د دې حوالې سره چې کوم دا سخت مطلب بیانات مخې ته راځي چې آیا بجلۍ قیمتونو کې ټیکسونو کې به کمی راځي او که نه به راځي بل ګرانو کتونکو نن څومره ورځې وسلې چې کوم دا انټرنیټ حالات که موږ وګورو نو انټرنیټ چې کوم دا ډېر سلو روان ده موسټ چې کوم دا غریبان ان ډرایور چلی یا چې کوم دا کریم مروبر غریبان چلی هغو کاروبار ډېر حده پورې متاثره ده بیکاز رایډ نه لګېږي خلکو ته انټرنیټ نه لاسه هغه خلک چې کومو کاروبارونو په انټرنیټ باندې کېږي هغه ټول هم متاثره دي ویلي کېږي چې دا مسله ګلوبلي دا فیس کېږي دا انټرنیټ والا او چورا مطلب اوورال خلک پاکستان ول دا وایي چې پاکستان چې د دې مسلې حل ډېر زیات ده واټس اپ هم هغسې کار نه کوي سپیشلی چې کوم سم والا ډیټا موږ سم نه انټرنیټ چې کله آن کوو وائی فائی لا بیا هم کار وکړي
خو ویلې کېږي چې د پی ټي سیل وال چې کوم هغه دا ډیوایسز دا هم کار نه کوي، دا هم چې کوم دي ډېر ویک دي، متاثره دي. خو ګرانو کتونکو دې سره ډېر خلکو ول کاروبارونه متاثره کېږي، خلک متاثره دي. زه په خپله متاثره کېږم، زه ګورم چې هر وخت زه مطلب موسټلی خپل کیمراز ګورم نو کیمرې چې ماته راځي ډیوایسز آفلاین. سو زه ډیفینټلی خلکو ول دنیا کاروبارونه دي، خلکو دا ډیوایسز لګولي دي. خلک چې کوم د انټرنیټ باندې چلیږي نن سبا دور د ډیجیټل ټیکنالوژي او د ډیجیټل میډیا ول ده، نو هر سړی لګیا د خپل کار لار کوي. نو دې سره ماته لګي چې کوم دا کا ګلوبلی دا ایشو ده، نو خلک ته به ډېر نقصان رسېږي. که ان کې صرف پاکستان چې دا ایشو دې وخت موږ فیس کوو، دا هم ډېره بیا بده خبره ده، بیکاز خلک ډېر متاثر دي سره. اوس په ګرانو کتونکو زه ورشم زکي پلاو، زکي نه به پته کوم چې آیا زکي نن موږ ته کومه ریسیپي راوړې ده. او ګرانو کتونکو راځئ چې هغو ته هم هرکلی ووایو، پته کو چې نن آیا جمعې پر څه تیاریانې کړي دي، او که جست ویکینډ تیاری کړي چې زه به ویکینډ را روان ده، زه به ویکینډ کې مزې کوم. نو ګرانو کتونکو ورځم زکي پلا هغه ته هرکلی وایم. السلام علیکم اینڈ ګډ مارننګ زکي، طبیعتونه مزاجونه دي ښه دي؟ وعلیکم السلام پریش زه ډېر ښه یم ماشاءالله. تاسو ماشاج بشاج ډېر زبردسته دومره ښایسته کلرفل کپړې اچولي. اول خو فرسټ اف همیشه پریش ډېر ښایسته اسکا همیشه ښکاري، چېرته نظر ونه لګي، بیا چېرته پریش ماته زکي چېرته نظر ونه لګي. او اول ماشاءالله مې ویل اور ماشاءالله پښتو تپوس وکړم دا کم کلر اچولی دی او ډېر زیات ښایسته ښکاري. زه خو به ښایسته ښکارم که نه، خو تا چې کوم دا سهار وختي دا ډرامه ما سره وکړه چې زه لا راغلی نه وم په سیټ باندې، او زه دا ما کیمرو تر مخ کله دالسې کله دالسې، مطلب یار سهار وختي زه دا خپل شکل به خلکو ته ښکارېله، ما سلام دعا هم نه کړې. نه خیره دا کم تا بلنډر نن ما سره وکړی لایف شو کې به ته ما سره داسې ډرامې کې. نه خیره اول خو دپاره پانشمنټ پکار ده که نه؟ نه اول خو ګوره پریش تاسو کال زه کو او ما ته نه وایي چې د پاره پانشمنټ پکار ده که نه، او که تاسو وایي دا موږ پانش کړو نو ده ته به زه سخته سزا ورکوم. 2 پروګرامونه نه به دا زه بیان کړم که تاسو ماته اجازت راکړو، ځکه چې دا سهار وختي په کیمرې مخې داسې ودرېدلې. آیا زه زه خلکو ته په خیر پښتونخوا چې هلکرې خو وایم دا د کیمرې تر مخ ته دا مخ ونیولی نو نه خیر. فرسٹ آف آل زه بخښنه دا څه ګپ ولا یہ کوئی مذاق ہے؟ نه خیر اول خو پریش زه ویکینډ لاست جمعې ورځ ده ماشاءالله ډېر غټ ورځ ده. جمعې ورځ خو تا د حرکت ولې وکړه دې جواب راکړه. نه خیر زه سډنلی زه مخامخ زه رالم که نه سډنلی رالی که پری پلانډ و ده؟ نه خیر زه ځکه مې سټارټ کړه مخکې ما بخلو وخت مې ډېر مخکې ما ته پریش خامخا ما سره لانجې وکړي. خیر لانجې نه کوي، پریش ډېر زیات ښایسته ده او موږ دا چټ د ښایسته خبر کول غواړو او دا ونه کړو پروګرام هم ښایسته جوړېږي. ول موږ سره ول پریش خبر کوم موږ سره کوم ګران کتونکو ډېر خاص موږ سره ډېر زیات مینه لري ورسره پریش نن جمعې ویکینډ دی او واقعا موږ سره ډېر کله ویکینډ راشي او ډېر ښایسته او ما سره پوره ویک کار جمع شوي او زه کوشش کوم دا جمعې ورځ چې بس خپل کوم کارونه جمع شوي دا ټول کوم او را پسې پریش نن خپل پخلی طرف ته نن کوم پخلی کوم ډېر زبردست یو سټایل کې جوړېږي ډفرنٹ سټایل دی هغه دی دیسي ټاکاټک. تاسو خامخا کور کې ټرای کوئ، نه صرف د دې کوم ریسپي ده دغې کوم مثالي استعمالي هغه لږ ډفرنٹ سټایل کې جوړېږي تاسو خامخا کور کې ټرای کوي. او ورسره بری چې چا اوس ټي وي آن کړ دی زر کاپي پنسل ول زما ریسپي ځان سره نوٹ کې او فرسٹ آف آل دغې هغې نه مخکې لوګ دی لیمن حوالې سره تاسو نوٹ ډېر زیات فایدې دي. موسټلی بری دا کتل دی کې لیمن نه صرف موږ نه صرف ډایټ لپاره ډېر زیات ښه دی، ویټ لوز لپاره ډېر زیات مفید دی، څوک ډېر زیات چربي راغلی هغې ختمولو لپاره لیمن ډېر زیات فایده لري. او ورسره بری چې نن کم موسم د لحاظ خبرو کم کور کې کم ماش دي ورته ودرېږي ډېر چپچپا هغه دی فرش تاسو په فرش ډېر زیات ښایي. د دې موسټلی کوم هغه موږ لیمن جوس خو وباسو اکثر د دې کم چلکا کم جوس وباسو که دا وغورځو دا موږ غورځول پکار نه دی. دې اول به تقریبا 1 کیلو لیمن راځو د جوس وباسو به هغې بس کم لیمن پاتې شي کچره غونته که نه هغه به تقریبا 1 پاو سر به والو او 1 لیټر جګ به کم یشېدل اوبه به جګ کې بلینډ وکړو دا کم سپیشلی کم لیمن کم کچره ده دا پکې ماشین کې بلینډ وکړو دې سره یو لیکوډ به جوړ کړو او 1 ټیبل سپون لا میټه سوډا پکې واچو به دې سره ډېر ښایسته لیکوډ جوړېږي او د دې استعمال سره نه صرف تاسو کوم فرش دی تاسو کوم لوښي دي هغه کوم ډېر کم لوښي ذات نه صفا کېږي د دې لیکوډ سره تاسو لوښي صفا کېږي او چمه پکې راشي او تاسو کوم فرش خبر کوم ورسره 2 مطلب 4 دانې فنیل ګولین دا هغه میده کو د سپیشل د لیکوډ کې واچو به او 1 ټیبل سپون لا وینیګر کموږه موسټلی کم سالن کې استعمالو وینیګر هغه پکې واچو سرکې سره د دې کم جاګ دی نور کم بشي د دې کم دا کم لیکوډ کوم جوړېږي د دې سپیشل لونګ لاسټینګ ډېر زیات شي به او د دې استعمال سره نه صرف تاسو کوم فرش دی هغه د ښایسته شي هغه کم چمک دی هغه هم ډېر راځي او ورسره کم ماشي راځي کم فلایر
مکیانې که نه نن سبا دې موسم کې ډېر زیات کور کې ډېر زیات دي که نه دې سره مکیان هم ختمېږي او دا تاسو خامخا کور کې ټراي کړئ پر چې را پشم خپل ریسپي طرف ته فرسټ اف ال بالکل ریسپي ته تاسو راشو ډېره ښه خبره تاسو به ریسپي ته زر راشو خو یوه خبره دا ده ګرانو کتونکو دا هغه سړی ده چې کور چې هغه کوم ټوتپیسټ پاته سي که نه چې اخر هم پورې چکوي یا چکوي بیا ابزه کړي بیا پچې برش پچوي په خپلې خولې ومنډي دا هغه کس ماته ښکاري دی وایي چې لیمن استعمال کو نو لیمن والا چھلکم تاسو مه ولو هغه داسې ګرینډ کو بیا فلانکی شاورش به دین دا لیکوډ کو بیا فرشونه په ومینځو یاره زه لاړه سم مارکیټ نه به سره راوړم که نه زه به ډیټول والا راوړم چې کوم هغه څیزونه راوړم به یاره فنایل څیزونه به راوړم چې څیزونه به صفا کړم نو دا دومره زه به افورټ څنګه کوم چې دا چھلکې به جمع کوم نیمبوې وال لګیا ویم نه خیر بلی شي هغه کس چې ته نیمبوې چھلکې هم نه پرېږدی نه خیر بلی شي موږ دا خو نن سبا کوم ګراني طوفان روان دی که نه هغې د لاسه کوم لیکفوډ کوم پرایزز دي ډېر زیات های شوي دي هغې د لاسه کم خلک ته مطلب دا کور کې لیکفوډ نشي اخیستی کم کیلو کې ناست دي د هغې لپاره دا ټوټکه ډېر زیات هغه به تم سرکې ورته اخلیا بیا فلانکیا شی ورته واخله فلانکیا شی ورته ښه نه هغه بیا خرچه هغه ورسې مثله ګرانو کتونکو ریسیپي خو ډېره ښه ده تاسو وله که ټرای کوه نه غواړو خو ویې کو خو دا ډېر افرټس کارونه دي چې زه به اوس نیمبوې چھلکې ټولم زه به بیا سهار وختي په فرشونه به مینځم دا چېرې موږ بازار نه شرط راړه زر کوه ریسیپي ته رایسه خیر را پېښه بلی شي خپل ریسپي درته فرسټ اف ال دغې کوم مثالي استعمالي هغه به انټروډیوس کوم دې لپاره موږ له پکار دی یو کیلو موږ زړه پکار دی او هاف ټي سپون له خبرو کوم ورسره وینیګر پکار دی حسب ذائقه مالګه پکار ده هاف ټي سپون کرچلی دا پکار دی هاف ټي سپون کورکمن هلدي دا پکار ده هاف ټي سپون پیسا و ګرم مساله دا پکار دی هاف ټي سپون اجوائن دا پکار ده هاف ټي سپون وائٹ پیپر دا پکار دے ہاف دو دانے منگلا جیفل دا پکار دے ہاف ٹی اسپون منگلا سالن مسالہ دا پکار دے 200 ml منگلا کوکنگ آئل دا پکار دے اور ٹکٹک مسالے لبارہ نیم سیل منگلا ٹماٹر پکار دے اور دے ڈریسنگ لبارہ یہ عدد لیمن شین مرچا کے چکندر منٹ اور سلاد پتا اور ٹیسٹ جوڑر والا ہاف ٹی اسپون اوگا ہاف ٹی اسپون جنجر دادا دے ڈریسنگ لبارہ پکار دے اور پریچے دے سمپل ترکیباً جوڑی گی اول ہوں گا اسپیشل خبروں کم دا زړه مونږ به جشدل اوبو کې اور وینیګر پکې اور حسب ذائقه مال کې سره مونږ وینځو به سره مونږ هغه بس با کوکنګ آئل والو با میډیم فلیم باندې مونږ آئل ګرم کو څنګه آئل ګرم بشي هغه بس دا کم زړه دی وړه وړه پیسل جوړ بکو د کې لوګو ته سوته بکو بل څه دمغه ټک ټک مثاله به جوړو هغه څنګه جوړیږي اول به کوکنګ آئل والو با میډیم فلیم باندې آئل ګرم کو څنګه آئل ګرم شي هغه بس دا ټماټر وړه وړه چوپ بکو او دا میډیم فلیم باندې ورور بخوبا اور دا دو چمچے سره وړه وړه بعد چوپ کو به ور سره بعد دې پین موستلی دا کم ټک ټک مونږ به تاوی باندې جوړو چا کور کې غټه تو خار کور کې کنه زو چا سپیشلی کم هاستل کې کم جنکان اوسېږي کم پاکستان بار خلک د موږ ډېر زیات ګوري هغه بار موستلی موږ پین کې دا په خولي شو کنه او پین کې والو به وړه وړه تا چمچ سره ټک ټک جوړو هغه بس څنګه مثال جوړیږي بل طرف دا کم एकदम زړم میډیم فلیم باندې کم سوته کړی دی دا به والو او سپیشلی کټینګ بورډ باندې وړه وړه چوړ کې چوپ بکو څنګه چوپ شي هغه پر کوم سپیشل ټک ټک مثال دمغه ریډي شي به څنګه ریډي شي او دا کوم سپیشل کوم زړم چوپ کړی دی کې واچو با مزید 10 to 15 منټ با ورورو میډیم فلیم باندې پخو با څنګه پخې شي هغه بس ټول مثال اخر کې کې واچو با مزید 10 to 15 منټ با ورو میډیم فلیم باندې فرای کو با څنګه ریډي شي پرې شي هغه بس وو ډیفرنٹ سټایل د گارنش کوم با هغه بس زو ډیش آوټ کوم با واو تھینک یو سو مچ زکی ډېر مزدار غونډه ټکا ټک مساله د ټکا ټک مساله د کنه دیسی ټک ټک مساله دیسی ټکا ټک مساله جوړونه پاراګرانو کتونکو امید لرم چې دا کتا سو کو ټرای کړه دا ډېر مزدار بیکاز کوم د مسالې په استعمال کړي هغه نه پس خو بدا واقعي ډېر مزدار ای اني هغه کتونکو دې وخت پروګرام چې ما سره موږ ملمانه هم انتظار کوي نن جمعې ورځ نو ډیفینیټلی موږ جمعې په ورځ کوشش تاکو چې موږ پروګرام چې اسلامیک سکالر راشي او سره سم معلومات واخلو هغه چې کوم دا سم موږ داسې جنرال مسایل دي یا نور ایشوز دي یا سم نور مطلب موږ حقوق خبرو کو یا موږ چې کوم دا اسلام چې کوم د نظر سره که خزي دي او که سړی دي په دوه باندې بل شکرانه نه چو که تاسو هم څه پرابلم یې څه ژوند کې مو څه ایشو روان تاسو هم کال کړئ بیکاز موږ سره به ڈاکٹر عبدالمحیمن صاحب وقفے نے پس باغو سره گپ شپ لګو دین علاوه غاڼو کوتن کو موږ جمعې پوج کوشش دام کو چې لږ دا لا او چې کوم دا قانون په حواله سره موږ ډسکشن وکړو ساغه ایشو زمي تاسو ول هغه حواله سره هم کال کولای شو نو ځکه چې موږ پروګرام سے بیرسټر به همي نو فل حال اخر ور شان دما د مینه واپس راځم چرته بل پل ما صرف او صرف موږ سره اوسئ
ګرانو کتونکو زه به تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریشي هر کلی وای ګرانو کتونکو څنګه پروګرام سٹارټ کې ما تاسو ته ویلي چې موږ پر جمعې پر چې همیشه موږ سره اسلامیک سکالري هغه سره ته ژوند مختلفو چې کوم دي مسائل باندې خبرې کو حقوق حواله سره خبرې کو او دا څه کوم شزونه چې کوم ته موږ ذهن کې نه یا موږ علم کې هغه شی نه یا موږ هغه معلومات نه لرون هغه حواله سره به موږ ته دعوت ورکو چې دوی راشي او په دې باندې د لږ رڼا واچي ګرانو کتونکو رائټ ناو ما سره موږ پروګرام کې چې موږ پروګرام مهمه ہے صحیح ہمیشہ ڈاکٹر عبدالمحیمن صاحب دی راځي چې هغه هر کلی وایو ستړي مسي ورته وایو او لږ پتو کچھ آیا نه طبیعت څنګه السلام علیکم څنګه تاسو وعلیکم السلام زه خیم جی تاسو ښه زه بالکل ټیک ټاک یم ډاکټر صاحب تاسو ښه طبیعت مو ښه ده د الله پاک لوی احسان لوی فضل دی جی بس نن تاسو رال نو لمر راوختل اصل چې دوه ورځې خو ډېره تناب برېښنا بارانونه او سلسله روانه وه خو نن چې تاسو رالو نو ډېر مزدار غوندې مخکې بیا چمک ده فورکاسټ کې بیا بارانونه دي کله لیکلی دي او یو 15 ورځې بیا باران دی جی کله نن نه دی جی نن د شپې داسې 12 بجې کله کله دی د فورکاسټ ټیک هم یو کله داسې ټیک نه کله کله دوه بیا غلط پریډکشن هم کوي کله نه کله راځي د الله پاک کارونه دي دا خو الله پاک نو کې موږ دې څه کولای شو اني هاو سر جی تاسو درته و چې دا برانو چې مو نقصان وغیرہ خو نه وشوي بیکاز ډیر لاندې موږ په لخوا د سیلاب خطر ډیره زیاته و نه ریپورت کې خو د څه خاص دغه نه دی شوی جی او بو خو ډیر راغلی او زه پځه نو مانسره کې دغه شوی دی کالام طرف د جی شوی دی نو د څه ریپورت طرف ته خو د څه خاص نقصان باران ډیر شوی اسلام آباد تک راته کو جست هریپور کې بس هغه خپل یره جی زما کور جواب ورسره هریپور کې دی نن سبا چټیانی نه ز خپل پیرنټس سره د اسلام آباد کې خو ادروایز بیا ار جمعه جی دلتم راشم او بیا د جمعې خطبه اسلام آباد کې کوم بیا ماخامي کې یا پیرنټس سره شپو کوم جی بل بیا واپس لاړ شم صحیح لکه دا خبر کم از کم ویکند خپل پیرنټس سره خو تاسو لګ ټایم کم د سپینډ کو ډاکټر صاحب لاست ټایم موږ د خزو حقوق حواله سره خبرې کړې و چې اسلام چې موږ د کم کم حقوق حاصل دي نو هغه باندې چې د حضرات و کمنٹس کې لکھلی و چې صرف عورتوں کے حقوق پر آپ لوگ بات کرتے ہیں خزو حقوق تاسو خو چې خز سردا کول پکار دا او دا سړی بچرته ځکه نه نو داسې یو کس ماته هغه تاسو پروګرام لینک راولې غله او ورسره یو ویډیو راولې غله هغه کې داسې چې یو ډاګ غریبګیا ناشتي او سره دوه واړه ماشومان نو هغه غریب ډاګ سه پاسي کنه لکه هغه ماشومان ول پلاری ناغه پپیز لګ ویریږي کنه چاغه شروع کی نو مور په طرف راشي خاون سره لانجه سٹارټ کی تا ما ماشوم ولي وخلتا نو ما سره لینک اغدا سره کړی چې بای دا وګور دا حقوق دا غریبان زناورم د خزو شر نه دی بچ چې هغه غریب وي پاسې دله او ماشوم ته لاس وړاګه ماشوم په خپل ویری دی او خز دون لانجه او تماشا جوړ کړه وای سم ټایمز تاسو خزه 80 به خبرونه لانجه جوړو او بیا سړی پچی بدنامي حقیقت نو هغه لینک هغه ما ځکه چې وي ته دا په زناور زما باندې ډیره خپوي کې تا دا خبره لګیدلی هاي واز لایک یار ته خوري خطرناک انسان نو ما دا ګیره به لګل کو خپل ګانو کتن کو ولا چې کوم موږ د خزو حقوق حواله سره خبرو کړو اسلام چې ظاهري خبر ده موږ اسلام چې سړو ته ډیر حقوق حاصل دي او بیا ظاهري خبر ده خدای پاک سړی ته یو خاص درجه ور کړی ده نو سړو ریسپیکټس له سړو سره مطلب احترام دا خو موږ باندې لازم ده خو زه وایم که تاسو لږ په دې حواله سره ډیټیل موږ نن ډسکشن وکړو چې کم از کم چې کوم خلک خفګان ماته شوقین زم چې خفګان نو شي کم از کم په دې پهلو باندې نظر موږ واچو ډیر مننه مې پریشه او دا د غي خفګان او دا د غي د ګیله بالکل په زیاده جی دا خبره بالکل صحیح ده خو چې مونږ چې کله دا خبره کوو کنه دا ټاپک اریوزی کې دا ډسکس کیږي دلته پروګرامونو کې په سیمینارز کې په فیچرز کې په کالمز کې نو دا هغه وجہ دا ده چې مونږ دا دعوا کوو چې اسلام نے عورت کو بہت اعلی مقام دیا چې کوم مونږ د سوسایټي ته ګورو د حالات ته ګورو ډیر بدل دي سړی د پاره د سین دي مسائل شته زتا وایم قرآن سے شادی کاروکاری ونی دا د خزو د پاره دي دا سړو د پاره خدا مسائل نه دي بالکل د څه خو اوس دا تاسو چې کوم د ډومېسټک وایلنس خبره کوي سټیټس دا وایي اعداد و شمار دا وایي چې 60% دا فیمیل فیس کوي 40% دا سړی کور کې فیس کوي جی دا حقیقت دی چې دا مسائل دي سره شته او جی بخنه وړم تاسو کټ کوم په دې حواله تاسو 40% ویل کړه ډومېسټک وایلنس یس ایگزیکټلی ډومېسټک وایلنس کې ضروری نه چې مطلب خزه خاوند وخی چې کوم شی ما ډیر نوټس کړی ده کنه خزه واده نه پس او چې کله موستلی خزه
د پریګننټ شي یا ماشومه وشي جی نو وخت ټایم ته غي موډ سوینګز ډیر زیات دي جسٹ بیکاز اف هارمونل حقیقت اخیر الله سره هغه سړی ډیر متاثر کیږي ما په خپل کورونو کې په خپل فیملی کې کتلې دي غریبان ډیر کمپرومایز کوي نو هغه منټل ټارچر چې کوم د کنه که خزه هر وخت خبرې درته کوي هر وخت تانه هر وخت غوسه ټیک ته خزه مجبوری ده خو انسان هغه هم برداشت کوي بالکل لائک موږ وایو کنه فزیکل مرد اس طرح نہیں ہوتا مرد کو یہ نہیں مرد چې کوم د ماته لګي موستلی 60% غریبان سایکولوژیکلی کور نه دوره ډیسټرب ډیر زیات دي دوره ډیسټرب زم چې دوره با د خزم نه ډیسټرب سړی کوشش دا کوي چې خزه سره موستلی بحث نو خاموشي اختیار کړي او چې خزه کلو ګوري کنه چې دا اوس خاموشه ده نو بیا نه پریدي اچھا بیا ورته ته ما خبره سیریس نه اخلي نو بیا په دې باندې لا جګړه سټارټ نو خاون چرته لاړ دا جی د هارمونل چینجز خبر چې تاسو کدا ډیر امپورټنت ناظرین د پاره هم دا طلاق چې کوم مسله ده جی دا مونږ وایو طلاق الطلاق مرتين چې قرآن چې کومه طریقه ده احسن طلاق هغه کې دا ده چې په حالت طهر کې باور not in haste کې ولې چې دا غیا چینج already ا چړچړا پانی دا چړچړا پن مونږ نه دا مونږ باندې لازم په دې لګ ځان پوي کو بیا دا خبره بالکل ټیک ده چې دا حضور پاک صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې فرمایي صحیح مسلم کې چې خزه د خپل خاوند ته بدنوي خاوند د خپل خزه ته بدنوي کدی کې د شر یا د خیر پهلو کنيشته نو ډیر ورکه د خیر پهلوم دی مونږ اصل کې دا ایجوکیشن نشته په دې شیز باندې نه نکاح باندې چې کله نکاح نو کلمه تیرې کا یره تاسو ورته دا پرې تاسو ورته خبرې په دې باندې پوي کې د هارمونل چینجز څنګه وي دا طلاق څنګه وي دا نکاح څنګه دا حدیث کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم څه فرمایلی دي نو تاسو به دې سره په دې حالات کې بس معاملات کوي دې حالات کې بس معاملات کې خزه دا غواړي سر جی دا اویرنس نشته ځکه په دې پهلو باندې لکه اویرنس نشته کنه جی بیکاز اسلام کې دا چې کله حمل نو بیا طلاق نشي کېده او کنه جی دې ته پوری معصوم نه شوه او کنه جی دا غیا عدت دا غیا عدت کنه دا غیا عدت نو خبره د خزو ته دا چې تاسو دا غواړي چې زه کول کې دا ملکه جوړه شم کنه نو ملکه د باچا وي نو کور کې به یو بچای د سړو یو خاص نفسیاتی دا ټول ورځ ګوره جی خپل کار کې لګیای ټول کار کې دا دغه ریسپانسیبিলিټی دا تاسو باندې خو تیر پروګرام کې مونږ دا ویلي چې یو ریسپانسیبিলিټی دا تاسو احسان دی نو چې کله به کور تراشي نو تاسو دا لک انډرسټینډ کوي جی تاسو ور سره دا ار یو خبره باندې ور سره بحث کوي او ار یو خبره کې نو غریب جی بس بیا غلی شي ډیر پریشانې سویلم نشي الته کې ماشومان می الته کې د سوسایټي هغه باندې هغه پریشر نو سړو جیب حقیقت دی چې اغي باندې دا وایلنسي اغي سوینا نو خزو تم پکار دی دی باندې لګ او دا د ایجوکیشن خبره دی خدای او رسول مونږ خپل ځان ایجوکیټ کوي چې یا مونږ نه خدا نه کیږي جی نه نوشته کې دا خبره نه کو جمعات کې دا خبره نه کو د څه خبره کو چې خلکو سره متعلق نه خبره دا دی یو طلاق دی طلاق احسن دی یو حسن دی یو بدعت دی نو په دې په خلک لګ ایجوکیټ کوي کنه جی اول طلاق نو هغه نه په سیریس مسائل جوړ شي د څه مسائل جوړ شي چې زه روزانه یو کیس د سره راغلی چې دې مسلک کې دادی او دې مسلک کې دادی مونږ بیا جوړه کو نو هغه به جوړه راځي نه زمونږ فک دادی او زمونږ فک دادی نو کم از کم تاسو ځان ایجوکیټ کوي په خپل ځان د پاره دونه چې صرف تاسو بس دا نه چې خلکو ته بدا تاسو وای خپل ځان صرف ایجوکیټ کوي چې تاسو ته د کې پرابلم نه راځي فک هم ضروری دی خو اسلام مخ کې دی بیا تاسو مسلک دی اسلام کې دا طریقہ کار دی نو په هغه باندې نو ځان جی لګ ایجوکیټ کوي نو کزان نه ایجوکیټ کوي دا مسائل برازي جی بالکل صحیح خبره موکړه خیر سر جی که تاسو لاست ټایم تاسو ما خبر وکړم جی ما تاسو ویل چې سر جی ماشاءالله تاسو زبردست ډریسینګ کوي مطلب ماشاءالله ډېر نیچر متاسو ډېر کام ډېر مطلب حسن سلوک تاسو هر چا سره کول لکه یو انداز تاسو ول مهرباني ډېر زبردست نو اما تاسو ول ما سجده ځکه تاسو بیا ول چې زه خپل ځان سره خیال کوم چې ما سره ما کور کې ما وایف هم خیال ساتي ډریسز والو ما سیزون وال نو ډیفینیټلی سر جی ډېر داسې ما خپل کولیګز هم کتلی دي ما خپل فیملی ممبرز هم کتلی دي خلک لکورو ډېر زیات تنګي وای زما شپې کور ته تلک ته زړه نه کیږي حقیقت دی نو زه وی چې لاړ شم کنه هغه چخ وی دا که مهنګایي دا که حالات خراب دي کې ما قصور نشته زه هغه افرټس ما اول کول هغه افرټس اوسم کوم ما خزه ما نه گلچ تم بدل گئے ہو اب تم بدل گئے ہو اب تو میں سے
وہی ان کو کون سمجھائے یار کہ زندگی کا ہر سٹیج پہ انسان چې کم ده بدلیږي نو کم تاسو ایکسپیکټیشن واده نه اول ساتو یا فوراً واده نه بعد ساتو هغه د چلو کړاچو بعد نه ساتلی انسان مایند انسان نیچر هر شی بدلیږي وای دا به دا ښځو ته تعلیم چوک ورکړي پریش وایي ته خو ډېرې خبرې کوې چې حقوق او داسې هغسې آی واز لایک نه مال خبره دې بهترین وکړه ځکه چې ما زه په خپله هم داسې یم چې واړه ونه بل سوچ مې ټایم سره بدلیږي اوس ما چې کله زه خپله دا جاب کوم نو ما ته اندازه کېږي چې یاره زه آفس کې څه پرابلمز ګورم چې کور ته راځم نو ما ته هم لګي چې یاره ما د مور ما سره آرام سره خبرې کوي ما د خور ما سره مینې سره خبرې وکړي لایک زه هم غواړم چې یاره ما سره د کور چې طریقې سره خبرې ځکه پریشان نه راغلی ما هلته هم پرابلم مل دا ریئلایز ما ته هلته چې کله جاب ته راووتلم زه کله دا پروفیشنل لایف ته راووتلم چې دغه نو واقعي دا څیزونه چې کوم هغه غریبان وایي چې کور ته مو تګ ته زړه نه کېږي نو چې کور چې د پارټنر ښه ده تاسو سره محنت کوي محبت در سره کوي رویه یې ښیي نو انسان ډېر کامیاب وي پریشے دے کے اصل کے خبر دا انسٹیٹیوشن آف میرج کنا اٹس اے گریٹ بلیسنگ دا اللہ پاک را باندې ډیر غټ احسان دیتا هغه سوسایټیز ته وګوري چې هلته کې د انسټیټیوشن د واده نشته نو هلته کې ډیر زیات سنجیده مسایل دي ډیر زیات سنجیده مسایل دي اوس اصل کې دے کې جی دا نکاح والی بارات او مایو او یوشیز او دا ډیر زیات ګران شوی دی نو په دې باندې موږ سپوږیږو نه خاص طور موږ د کور د حقوق خبرې ولې کوو دی څوک دا وایي نه چې یاره تاسو اوس لاړئ جاب له یونیورسټۍ له لاړئ نو تاسو به څه کوئ څوک ورته وایي نه او بیا د هغې نه هلته کې غلطي وشي نو بیا ملامت هم دا وي نو کم از کم دي ته د سټارټنګ کې دا وایي چې واده نه مخکې چې کم تاسو دا ریلیشن وي دی کې او واده نه پس چې کم دی د ځمکې اسمان فرق دی تا دی اوس چې لاړئ جي یو جینۍ سره میلاوېږم فار ایگزامپل ستا به ډرسینګ هم ټولو نه بهترین وي څه خبرې به دا اوریجنل نه اوریجنل خو دننه دی او واده نه یو میاشت پس چې ته کور کې ګورې داسې خبرې کوي او بنین کې ګرځي او ته به چې دا خو زما هغه آیډیل نه دی نو په دې لږ ځان پوه کوي او پیرنټس نه لږ ګایډنس والی ګوره جي که موږ دا لو میرج او لو د خو دا واده نه پس جي دا مخکې خو نه تاسو دا ارڅه کوئ نو انډایرکټلی زموږ جي خانداني نظام دی نو خانداني نظام کې ستا مامي او ترور او ټول چې کوم دي که نه چې لو میرج جي که نه دی دې پسې وي ما ته ویلو که نه ما ته ویلو که نه تاسو ته ما ویلو او چې دا ارینج میرج دا ټول چې کوم دي که نه دا کور بچاو کوي او دا جوړئ خیر دی ماشومان دي نو څه چلو شو خیر دی نو کور جوړئ په دې موږ نه پوهېږو دویم چې حدیث ما تاسو ته دا ټولو ته زه وایم یاره جی زه څه فرښته یم ما کې به 1000 مسایل نو زما وایف زه ایکسپټ کړې م په دې حالت کې او زما وایف کې کوم څه مسایل دي نو ما هم دا خو ورکې راځي که نه اوس ما سره برابر جاب کوي جی فاینانشل ما دونه سپورټ کوي جی ښه زه چې ګاډی دی خپل ګاډی دی واړه جي 3 ماشومان دي یو ډراپ کی بل ډراپ کی خپل دغه ته لاړ شي سکول ته لاړ شي بیا یو زه دفتر کې ناست یم خپه سور باندې دا څونه غټ بلیسنګ دی د ښځې جي سړو ته ټلیفون کې چې دا روړه زه دفتر کې ناست یم زه ورته یم چې واپسي به دا چیزونه روړه دا څونه غټ بلیسنګ دی چې خو دا بلیسنګ ځکه ده چې یو بل سره کوپریټ نو دغه چیز دی که نه فرښته ده نه زه فرښته یم مسایل خو شته ما کې 1000 مسایل دي نو هغې زه ایکسپټ کړی ما نو ما دپاره خو ټول جهان اوس دا دی که نه جي نو ما هم ایکسپټ کړی دا ماشومان دي نو زما کور دونه ریلیکس ماحول الحمدلله او جي دا بنیادي خبر ناظرینو دپاره که زه څه غلطي کوم نو دا خو ذمهدار نه الله به ما نه تپوس کوي که نه او که دا غلطي کوي نو زما دا ایمان دی د ځان د آخرت غم وکړه زه ولې ځان ټینشن کې دا کوم زه ولې په دې خبره باندې جګړه کوم زه به خپل ځان صحیح کام ساتم خپل کار وکړم خپل لیکل وکړم خپل سیمینار وکړم خطبه وکړم د پروګرام له به راځم زه به بالکل فوکسډ یم او که زه دې شیزونو کې دغه شم که نه جي نو بس یو ذهن دی که پک فلانکیا شراړه دا شو که دا دغه بیا انسان منټلی نو ته بس خاورې کار وکړي اسې روټین به وي ستاسو خبرو کې به خوند نه ستاسو کار کې به خوند نه او ستاسو پرسنل سیټسفیکشن بني صبح کرتے ہیں شام کرتے ہیں یوں ہی زندگی تمام کرتے ہیں خلق پہ پوئیږي نه آخر دا څه دي او دا څه نه دي په زندگی به خلک کوئی پوه نه شو بیدا اوس په زندگی خوند وي خلک مزې وکړي موږ داسې تباه او برباد شلو اینی هاو ګرانو کتونکو نور هم داسې ډېر کوېسچنز دي که تاسو هم مایند کې څه کوېسچن وي مسله مسایل مو ژوند کې روان نو ډاکټر صاحب موږ سره موجود دي تاسو هم کال کولی شو ګرانو کتونکو فی الحال آخر همدا شان دمه د مینه پس ته بل فلم صرف او صرف موږ سره اوسئ
ګرانو کتونکو زه بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریش هر کلی وایي ګرانو کتونکو بریک چې هم موږ دا ما سرجي سره دا حقوق حوالې سره او کوم دا مسلې مسایل دغه سره خبرې اترې کولې لګیاو سره چې واقعي که رشته صرف میاں بیوی هسبینډ وایف والا نه د ښځې خاوند نه اوورال چور هم رشتې دي هغو چې ریسپیکټ ول فیکټر همیشه پکار ده که خور او ورور ده سرجي حقیقت ریسپیکټ او مینه پکار ده حقیقت که مور او زوی ده که پلار لور ده هر رشتې چې د ښځې خپل حقوق دي فرایض دي سړي خپل حقوق دي فرایض دي خو دا زه خپله هم اکسپټ کوم زه خلکو ته وایم چې سړي ته خدای پاک لکه موږ میل ډومیننټ سوسایټي لږ که خدای پاک یا موږ اسلام چې هغو ته وایي نه چې مجازي خدا ده نو سجده هم ورته جایزه ده نو که خدای پاک هغو ته هغه حق ورکړی ده یا هغو ته هغه درجه ورکړې ده نو پکار ده چې موږ ایټ لیسټ هغه اکسپټ کړو حقیقت دا اکسپټ کو چې کله اکسپټنس راشي نو سرجي به مسلې مسایل بیا دا لانجې تماشې ختمې سي او چې کله که سړی غلط کارونه کوي سرجي او ښځه غریبه مسلسل برداشت کوي نو دا سړی ته لږ پکار چې ځان سره بیا گزاره وکړي کہ پہلا خبر تاسو دا ریسپیکٹ کا اقبال وہی کنا خاموش بری محفل خاموش دل بری محفل میں چلانا نہیں اچھا ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے کریموں میں چھ مینا کے ادب نشتا جی ریسپیکٹ نشتا نو دا تشی خبری دیجی اور بیا آگے نا پس با ایکسپٹنس رازی اور بیا با انڈرسٹینڈنگ رازی دا انڈرسٹینڈنگ دا سے نا رازی اور دا جی تاسو کا ما خبر ہوکا بالکل دا الرجال قوامون علی النساء غلطی مونگ نا کم ذکر شوی دا مونگ دا وای چې دا سړی چې کم دی خزین افضل دی دا کوئی نه دی ویلی دا وی چې قوام دی دی به د کور دا نظام قائم کوي جی د ملک کې وزیر اعظم یا صدر به یو جی تاسو آرمی چیف به یو جی چیف جسٹس به تاسو دو خو نه کنه جی پر د تاسو د هم ټي وي کې به ډایرکټر باس یو به جی یونیورسيټي کې یو واس چانسلري دسه کجی لوکان الله پاک وای جی لوکان فیما الیاتن الا الله لفضلتا الله پاک یو دی جی هغه نظام د کور نظام جی داغه چلولو والا سړی قوام دی اب قائم خرچه بار وړي کنه جی دا هغه کار دی کنه جی دا ټول هغه ذمہواریاں دي نو تاسو دی شي ته د دې دا مطلب نه مونږ ترجمه غلط وګورئ دا افضل دی افضل نه دی یو شان دی په اعمالو په حساب کې دا قرآن کې الله پاک فرمایلی دی خدا دا چې دا کور دا نظام بده د ما تاسو ته چې تب الله ملکه جوړېږي چې دا بادشاہ اومنه نو بیا او باقی جی دا ما تاسو ته مخکې مې کدی کې مسایلی کما کې څه غلطی ده نو زه ذمہوار یم که الله به مانه تپوس کې او که د ښځې کې څه غلطی ده نو الله پاک به د هغې نه تپوس کې لږ خو صبر هم پکار دی که نه جي لږ خو احتیاط هم پکار دی نو دا مونږ وایو چې دا طلاق چې کوم دی که نه د ښځه خاوند په منځ کې کېږي د مور او پلار په منځ کې نه کېږي اوس تاسو پیرنټس یې نو دوی شي ته لږ ګورئ د بچو ته لږ ګورئ او هغې نه علاوه زمونږ د خانداني نظام داسې دی چې ستاسو چې په ټینشن کې نو صرف تاسو په ټینشن کې نه تاسو مور پلار هم په ټینشن کې تاسو ورونه خویندې هم په ټینشن کې د ښځې طرف ته هم دا معامله د هغې مور پلار چې نو دې دپاره ګورئ د ژوند یو ډېر خاص مقصد دی دا ژوند صرف دې دپاره نه دی چې تاسو چې کوم دی صرف دا نوکري وکړئ او پیسې وګټئ ګاډې والې کور جوړ کړئ ګرځې راوګرځئ دا ژوند خو به داسې ختم شي الله پاک به درنه تپوس کوي نو دا ښځه او د خاوند د یو بل سپورټ دپاره دی چې دا فیملی انسټیټیوشن قایم وي او د خپل کارو کې سبا به تاسو الله له جواب ورکوي دی به الله له به جواب ورکوي نو خپل مقصد به ګورې تاسو نه هیر شي نو لږه گزاره پکار ده جی لږ صبر پکار دی خیر دی وهو احکم الحاکمین به فیصله کوي زه هم چېرې ټولې فیصلې به زه کوم او نن به کوم دې سره به کار خراب شي تاسو لږ خاموشي اختیار کړئ لږ پازیټیو دا وایي ځکه چې دنیا ټولو نه غټ نعمت جب پازیټیو تھنکنګ ده خیر دی څه وجه به وي تاسو آلریډي دا سوچ کړی دی چې یاره دا خو دا مسله ده نو بیا کار خرابېږي نو سوچ لږ پازیټیو وي او خیر دی کښېنئ لږ غلی شي که تا سړی په غوسه کې نه ښځې ته دا پکار شي لږ بریک والا یو 5-10 منټ بریک بیا چې ورته څه وایي د هغې غوسه به ختموي ښځه په غوسه کې د ماته دا پکار چې لږ زه کنټرول وکړم چې لږ شانتې کنټرول وکړم نو که ما دا کنټرول وکړو دا شی به دغه شي نو دی کې چې بیسک اویرنس نشته خلکو ده نو ځان لږ ایجوکیټ کړي ځان اویر کړي انشاءالله تعالی خبر سر جی بول امپورٹنٹ کوشچن نن سبا چې کوم دور سره دی ریلیټډ ده لکه مهنګائی دا حالات خراب دي هر سړی متاثره ده هر کو متاثره ده مطلب موږ صرف غریب طبقه متاثره ده څه نه ده مطلب هر طبقه په هر لحاظ سره متاثره ده
ظاهري خبره ضرورت عامه سيزونه سره ناغسل نو هر طبقه چې خلک محسوس یار چې دا خو عقیده خو ډېر غوسله لایک اوس موږ عام خلک دی غو 32000 بل راځي چې کوم غریبانه لیډ ته غو بل لکاونه بر بل راځي هغه پارغه زیات دي نو مطلب هر سړی په خپل لحاظ سره ټینشن شته لایف کې مټریالیسټک اپروچ ته وراشم نن سبا سپیشلی اربن ایریاز چې ما خويندې دي یا ما ملګری دي یا ما کولیګز به یا کتن کې دي نو هغه د ډېر ذات مټریالیسټک اپروچ تا لائک شادی کروں گی تو ایسے من سے کروں گی اس کے پاس یہ ہو یہ ہو یہ ہو حقیقت ڈیمانڈز اچھا چې واده وشي خدا نہ خواستہ چې شنسی اور سره پاتا بیا جو اندازہ نہیں میں تو نہیں رہنا تم نے تو یہ کہا تھا تم نے تو یہ کہا تھا لائک یو خو پیشنس زیرو سلے بل دا مٹیریلسٹک اپروچ ډیر زیات سلے اربن ایریاز کې رورل ایریاز کې بیا هم جن کې گزارا او کې چې بس ټیک پلار میں واده وکړه خبیدا سے خاندان میں ټیک شو او اربن ایریاز لائک لاہور اسلام آباد کراچی خبرو کوم دا ش ډیر زیات عام ده ایون کې ډیر خسته خسته جن کې منو غټ غټ زړه بډګا سره بوادو کی خپل ایج صرف پیسو پر خپل ایج وال خکس تعلیم یافتہ کس خکا بل کس پریک دی اکثر بوادو کی بیا جوان د زابی چې ظاهري خبر سوچ فرق تا یو جنریشن فرق تا ایج گیپ تا ہر شی گیپ ڈیفینیٹلی بیا انڈرسٹینڈنگ نہ کیږي بیا خبر راځي پتا لاک باندې نو اول نموجا صرف دا میں چور سو سره کچھ یار دا کس وای نه چې ول نصیب سره ته شهر راځي خدای پاک رزق لیکره دا خدای وعده کړی چې بھئی اچھا بل خبر تاسو بده سره سرجی اگری کو بلکې تاسو زیاده پتہ ای چې الله پاک هر سړی ته یو رزق والا وعده کړی چې دا دور بدی نه حدیث کې راځي جی نو بیا موږ چې چور خدای پاک وس راکې حساب سره ول نه چلی شي موږ به بنگلې لازمي ګورو موږ به فلانګي سره ګډ لازمي ګورو لکه هغه جنو پرلش کو تاسو کزم هم چې نصیحت تو کچھ دا اپروچ کم کی لګ په د ایم فل ایم اس لیول باندې ما یو ریسرچ کنډکټ کړی دی نو هغه ټاپک دا چې ضلع هری پور میں طلاق کی شرح میں اضافہ اسباب اور وجوہات او حل سره دا صرف د هری پور نه جی اوورال زموږ اپروچ دا دی دا میټیریالیسټک اپروچ دا غي ا ریزلټ دا دی چې د طلاق په دغه کې اضافه شوی د شرح کې اضافه شوی د انسټیټیوشن اف میریج کوم دی دا هغه مقصد خدا نه دی دا ستاسو دا خاندانی نظام قائم می بچاوي او دا چلیږي دا طریقہ کار دی نو تاسو کده کې دا شعر راولي د پدې اپروچ باندې که تاسو دا وادونه کوئ نو بیا کار ډیر زیات خراب دی دا غي انجام تاسو دغه دی نو دې کې هم زدا وایم چې خدای او رسول منی دا کوم دا حدیث کې دا راځي تاسو دا خبره وکړه چې د انسان دا رزق دا غي پسې د سي راځي څنګه ستا مرګ ته پسې راځي نو اخو بتا ته ملاويږي اخو بتا ته خامخا ملاويږي صرف محنت اصل کې خبره دا چې دا میټیریالیسټک اپروچ دونه زیات موږ دا شارټ کټ غواړو جی محنت موږ نه اوستا ختم دي ز پرونن ما د ذکر دا خبره کوئی دنیا کا سب سے آسان کام مال دا پیسې ګټل دي عزت کماول د خلکو د خدمت کول دا ډیر ګران کار دی دا مثال دا ورکوم تیز گاڑی چلول خو ډیر آسان کار دی تلک په دې طریقہ کار سره چلے گا نو یو به دې طرف باندې راځي یو به دې طرف دا ګران کار دی اخو ډیر آسان کار دی خو تاسو جی فائدہ نقصان دار چاخ بس دا استا خپل فائدہ دا تاسو دی زما مثال په تور اوس دونه عمر شو زده دغه ته ګورم نه دا د سیتیر شوی دی دغه ته ګوري چې 20 کال د سیتیر شوی دی دا ډېر تیزه سره زی نو جون لا یو مقصد ورکي جون لا یو د خلکو د پاره ځان د پاره نه خواهشات نه یو خواهش یو مقصد دی تا خواهشات ټول ځان د پاره تاسو چې د بل د پاره کوشش کوئ د جون لا یو مقصد ورکوي دا مقصد نه دی تو سیټسفیکشن بم راځي اور سب راځي موږ دا وایو کنه چې دینا شروع کریں آنا شروع ہوگا که تاسو دا غواړئ چې خلک ستاسو عزت وکړي نو د خلکو عزت وکړئ لاره ورکړي لاره به ته ملاویږي زی ورکړي زی به ته ملاویږي دا خوشحالیانې تقسیم کې دا به ته ملاویږي دا تاسو دولت تقسیم کې دا به راځي تاسو دا وایئ چې هر څه ماته ملاو شي شارټ کټ کې ملاو شي دې لپاره زه به د مشرکت سره به واده کوم دې سره به واده کوم خپل اول به د ګاډي ته ګورم بنګلې ته به ګورم بیا به واده کوم نو انجام به یې غلط دي ځان کې لږ صبر راولئ جي لږ توکل راولئ جي د ژوند د مقصد باندې لږ غور او فکر وکړئ انشاءالله تعالی ټولو نه غټ جي مسله دا ته به سکون راشي دا ارسه ته ملاو شو بیا به ژوند کې سکون نه راځي سکون به الله راځي چې د خلکو په ژوند کې سکون راولي ستا په ژوند کې به خوشحالي الله راځي چې د خلکو په ژوند کې خوشحالي راولي نو دا دې تر ته موږ سوچ نه کوو نو انجام تاسو ته دغه دی نو خپل خويندو مېندو ته د زړه د خواص کوم دی زړه د خلاصه پلیز جی دې باندې لږ فکر وکړئ دې باندې لږ سوچ وکړئ دا اپروچ به ګوره غلط دی جی دا اپروچ ګوره غلط دی او داسې طریقې کار سره په یو الله پاک
باندې او توکل وکړي خپل محنت وکړي او خپل چې کم ژوند دی د های ویلیوز او اقدار باندې تیر کوي جی په دې باندې دغه کوي جی چې دا به پیسې به راته میلاو شي دا هر څه جی دا ګورې د سکون او دغه دا صرف موږ مطلب خپل خواهشاتو غلامي کوو دا قرآن کې راځي دا آیت دی نور خو څه شی نه کوو مطلب صرف خپل خواهشاتو نو انجام وګورئ کنه جی انجام وګورئ کنه تاسو د هیستوري لګ وګورئ چې دنیا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم نه شروع کې حضرت حسین لراشي جو غټ کس وګورئ دا هغه ژوند چې کم دی دا خلکو دا پاره نن هغه ژوند دی هغه نو مونږ څنګه الو نو مونږ بچي دنیا کې 8 ارب انسانان دي زمونږ ورکه څه حیثیت دی دسه به ختم شو جی نو کم از کم دې ته سوچ وکړه دې زما الله پاک یا خو دینه پس ششتنه کشتا نو وی ویل بی هیلډ اکاؤنټیبل زبر الله پاک له څه جواب ورکوم دونه سوچم نه کوم جی نو بالکل جی بلایند جی بالکل زمونږ د عقل باندې پردې راغلي دي نن سبا خو بس هغه یو کانسپټ چې بھائی شوګر ډیډي دا بھائی خرچه پورا کوي گاڑی ورا کوي زب خپل خواهشات او دا یو نو دا گلیمرس لایف ته دا هنی ټریپس تو ګوري چې شروع شوی دي دا ایگزیکټلی هم دغه دی کنه جی دغه دی بالکل او تاسو د میډیا کې تاسو هر وخت ګوري دا څنګه یو بل ژوند دی د ریالټي نه سو نه لري نو एकदम ریالټي زموږ مخې له راشي نو بیا موږ هغې له بیا تیار نه یو جي چې دا څه وشو دا خو ما ته پته هم نه وه دا به هم لا کېږي دا به هم کېږي دا هر څه به موږ له راځي الله او رسول ومنئ جي قسم به خدای دا ژوند به هم درته الله پاک ورکوي د آخرت اور څه به ته میلاویږي او ټول نه غټ نعمت د سکون نعمت دی چې خوب بدل راځي تاسو د پاکستان د ریچست پیپل 1 2 3 4 وګورئ او بیا وګورئ د هغې سره هر څه شته سکون شته د هغې سر جی ما ته لګي چې داسې آی مایټ بی رانګ ما ته لګي چې کوم ایج ده که نه انسان ایج زه هم سیم ایج سره کول پکار دي لږ غوندې ګیپ پکار ده لکه واده یا مطلب رشته چېرته خپل لور والا چوک کوي یا داسې 2-3 سال ګیپ بیا هم ټیک ده ایج چې کمی که نه هغه ډېر فرقي زه هم چې بیا د سره دولت دي دنیا دي خو چې مطلب تا سره سوچ نه ملاو کېږي ایموشنل میک اپ تاسو ول ډفرنٹ تا تاسو ول سوچ ډفرنٹ تا تاسو انداز اوس لایک ما ډېر خلک ته دي چې هغه چې کوم شوګر ډیډي یې غول که نه په خپل انداز سره ورته به داسې کوې او جی بالکل ما دا ما ایکسپیرینس ده به ته به داسې کوې هغه وایي زه نه منم هغه چې بیا هغه ظاهري خبر ده هغې والا هم جواني چې زه داسې نه کوم زه داسې نو بیا طلاق ریشو هم زیات راځي بیا سوچ فرق هم راشي جی سر پریشه دی کې یو خبره ده که نه دا یو ایج فیکټر دی بیا خاندان دی بیا د فاینانشل ډفرنس دی دا هر څه کاونټ کوي خو اول خبره ده تاسو دا وګورئ که د انسان کې لږ ورسره خبرو کې چېرې دی کې لږ څه د الله پاک خوف شته لږ دی کې څه توکل شته لږ دی کې څه نه څه انسانیت شته باقي شیزونه به کور شي هغه شیزونه که تاسو ټیک کړي دا شیز ټیک نه که نه نو کار خراب دی ما نه اکثر خلک تپوس کوي سر کیا وجہ یہ کیسے اتنا اچھا ہے سب کچھ زم دا ما صرف د الله پاک خوف دی زه هغې سره دا شی میلاوم که ده سره ما زیاتې وکړو دا هم د چا لور ده که نه دا هم د چا لور ده که نه نو که ده سره ما زیاتې وکړو نو الله به ما نه تپوس بس دا خبره ده باقي زه خو فرښته نه یم ما که شل لانجې دي جي خو دا خبره ده ایج فیکټر هم ستاسو خبره سي دا فاینانشل او دا سوشل دا خاندان یو چیز هر یو چیز ته ګورئ خو بنیادي طور جي دې کې لږ ډېر انسانیت شته دې کې لږ ډېر انسانیت شته بس کار به وشي جي د الله یره او خوف د انسان کې شته هر څه به کېږي لږ ورکې غیرت او انسانیت شته هسې نه چې بس بیا راستي او کار نه کوي او دې ته دا نه جي دا نه نو دې شي ته دا وکړئ ایج فیکټر هم امپارټنټ دی خو اصل شیز دا دی جي لږ تپوس وکړئ لږ خبر وکړئ انټرویو کې کښېنوئ ورسره خبرې کوئ خیر دی الله به کوي او چې نه کېږي نو دا خو ضروري خو نه ده زه دا هم وایم که نه جي دا خو نه ده چې زمونږ خویندې میندې دا مونږ بس لړه کوو او زمونږ بوج ځان په خلاصو دلته هم بیا کار غلطیږي خپل کار پیرنټس ټیک طریقې سره نه کوي په ټایم باندې تاسو لږ خور وکړئ فکر وکړئ سوچ وکړئ نو وبشي بیا چې کله د هغې عمر سوا کېږي بس بیا یې لړه کوي دا ټول فیکټرز دي نو موږ پیرنټس ځان ته نه ګورو او ټول دغه الزام په هغې باندې بیا ورکو دې ته هم بیا فکر پکار دی بالکل سر جی رانو کتونکو لایک موږ په هر پهلو باندې کوشش چې خبرې وکړو خو یو پهلو باندې لږ پاته شوی ده اوس بریک ټایم نه ځکه هغه پهلو نه ډسکس کوو یو پهلو دا ده چې موسټلی جنکو هم پته نه کېږي موږ اسپیشلی پښتنو چې هلکان هم پته نه کېږي هغه ارینج میرج وشي بده خبره نه ده خو موسټلی به همدغه
داسې مسلې هم راځي چې هغه الګ کا هغه جنۍ سره هغه کا ایج ډیفرنس کا واټ ایور څه شي نو کا غریب هغه مایند هم نه میچ کیږي نو بیا لانجې تماشې او بیا ډسریسپیکټ او د سيزونه مخه تر رواني پکار د چې موږ اسلام موږ د اجازه راکړی چې 200 نه پتا کوونه 200 اجازه اغستنه ضروري ده بیکاز دا پورا ژوند مسلې د سره بدای چې کم از کم مخسړی ولا غ ریسپیکټ بم داسې یو بل غ جنۍ بم یو شیخ خپل ایکسپټ کړي ډیفینیټلی اب کمپرومایز کوي ثانک یو سو مچ سر جی جهان نه خوشاله تاسو ګرانو کتونکو واشه وړي شان د میول د مینه بس مجھے بل بل ما صرف او صرف مون سره اوسه ګرانو کتونکو زه به تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریشي هر کلی وي ګرانو کتونکو پروګرام سٹارټ کې ما تاسو ته ویډیو چینل موږ سره پروګرام کې به بیرسټر اروجی که تاسو مایند کې څه کوېسچن ني څه قانون حواله سره څه لو حواله سره څه مسلې مسایل مو رواني ژوند کې تاسو هغه هم لایف کال کولای شو او اروج تاسو په دې حواله سره مشوره غوښتل سو ګرانو کتونکو رائټ ناو چې کوم یو ایشو ډیر زیاته لکه موږ خبرو کو اسماعیل هنیا حواله سره چې هغه څنګه شهادت وشوه هغه څنګه چې کوم د پورا دنیا تر مخ هغه باندې یو اٹیک وشوه او ناول چې کوم د ایران خبرو کو هغه سره کوم حال شوه هغه صدر سره کوم حال شوه نو اوس بیک ټو بیک د لیډرانو من چې کوم اٹیک کیږي او دا ولې کیږي د دې پسې ریزنز دي او دا آیا د پسې اسرائیل سره مقاصد دي اسرائیل دا ولې کوونه غواړي بیا فلسطین چې کوم دا سرزمین باندې کوم راسي جنگ سٹارټ تا افغانستان چې هم دا حال و کشمیر چې هم دا حال ده اوس که زه خبرو کوم فلسطین چې هم دا حال ده نو اوس سب پورې مسلم امت ټول خاموش ناست دي بالکل سمت خپل طرف نه غسه کدو یو حق پر आवाज جت کی یو جې متحد سي نو بیا ودا مسلې نه وي خو اوس کوم شو ګورم دا بیک ټو بیک چې کوم دا حمله روانې دي او پراپر هغه پری پلانډ بیکاز اسماعیل هنیا ډیر ټایم نه پس دا وزټ کړی ولته او بیا دوه مندوره پری پلانډ اٹیک وشو او شهادت هغه ته ورکړه ګرانو کتونکو په دې باندې به خبرې کوم زه بیرسټر اروج سره راځي چې اول هغه ته هر کلی وایي ستړي مسي ورته وایي السلام علیکم کیسی ہیں آپ اروج وعلیکم السلام میں خیریت سے طبیعت کیسی ہے آپ کی الحمدللہ میں بہتر ٹھیک ٹھاک ہمیشہ کی طرح پیاری لگ رہی ہو بہت کیوٹ لگ رہی ہو لیکن ایک چیز آپ کے اندر ایک پرفیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ ماشاء اللہ میں کہتی ہوں کہ اب یہ 40-50 سال کی بھی ہو جائے گی دکھے گی نہیں ایسا ہی ہے ایسا ہی ہے یہ ایسے ہی لگے گی سو مزے کی بات ہم کریں گے کہ اس سے راز سے پوچھیں گے عروج سے لیکن فی الحال عروج جیسے کل کا یہ واقعہ ہوا اس پہ پوری جو ہے جتنے بھی مسلمان جس ملک میں رہ رہے ہیں سب پریشان ہے ہر طرح سے مطلب اس ٹائم ایک غم ہے لوگوں کے اندر ایک خوف بھی ہے کہ چن چن کر ان لیڈران کے اوپر اٹیک کیا جا رہا ہے ان کو ختم کیا جا رہا ہے جو اسلام کی آواز بلند کر سکتے تھے جو حق کی بات کر سکتے تھے جو نڈر تھے جو آگے بڑھ سکتے تھے اب جیسے اگر میں بات کر رہی ہوں فلسطین کے پہلے میں نے بات کی اس کے علاوہ کشمیر دیکھ لو اب تک ظلم چل رہا ہے کچھ بھی نہیں ہو رہا کتنی اقوام متحدہ میں کیا کچھ ہوا لیکن ابھی تک اس طرح سے کوئی سلوشن نہیں نکالا گیا ان کی سرزمین ضبط کر لی گئی ہے ہر چیز ان کے لیے لی گئی ہے اب اگر آپ دیکھو افغانستان کا کیا حال ہوا اب جا کے تھوڑا بہت ان کو ملا لیکن اب کیا رہا وہ تو خالی خالی بنجر ہو گیا سب کچھ اب فلسطین کا حال چل رہا ہے آپ کو کیا لگتا ہے عروج مطلب آپ ماشاء اللہ بیرسٹر ہو انٹرنیشنل لیول کیسز بھی دیکھتی رہتی ہو آنا جانا ہے آپ کا ایکسپوجر ہے بہت نالج رکھتی ہو یہ کیا کیا جا رہا ہے یہ جو اسرائیل کر رہا ہے مطلب اب ہمارے لیڈران کو اٹیک کر رہا ہے اور ایسے ایسے لوگ کو اٹیک کر رہے ہیں جو جن کا جانا ہمیں ہضم نہیں ہو رہا سو یہ کیا اس کے پیچھے چل رہا ہے آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کی اسٹریٹجی کیا ہے یہ کیا کرنا چاہتے ہیں کیا پلان کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کیا ہمارے لیڈران کو ختم کرنے کا سوچ رہے ہیں یا مسلمانوں کی نسل کشی ہو رہی کیا آپ کے مائنڈ میں کیا اس حوالے سے اسرائیل پیلسٹائن کا اسپیسیفکلی اگر کانفلکٹ دیکھا جائے اور جو ابھی قتل کیا گیا لیڈر کو جن کو ایران میں تو اس ٹائم پہ نیگوشیشنز چل رہی تھیں سیز فائر کے لیے تو یہ جاننا کہ اس کا کانٹیکسٹ کیا تھا اس ٹائم پہ ہی کیوں یہ اٹیک ان پر کیا گیا یہ سمجھنا ضروری ہے کیونکہ ابھی سیز فائر کی جو اس کے لیے جتنی بھی کوششیں کی جا رہی تھیں وہ اب اپنے اختتام تک پہنچنے والی
والی تھیں تو جو فتح اور حماس دونوں پولیٹیکل پارٹیز کہہ سکتے پیلسٹائن میں ہیں، ان دونوں میں اب صلح ہو رہی تھی کہ اب وہ دونوں ایک طرف کھڑے ہوں گے اپنے ملک کو بچانے کے لیے، فلسطین کو بچانے کے لیے. تو اس ٹائم پر ایک لیڈرشپ کا ویکیوم کریٹ کیا گیا. تو اس کو اب کوئی بھی سمجھدار انسان سمجھ سکتا ہے کہ اس کا کیا پرپز ہو سکتا ہے، تاکہ سیز فائر کی جو بھی نیگوسیشنز ہیں اور ایک کنسرٹڈ ایفرٹ کی جا رہی تھی اس میں ایک سٹاپ لگ جائے اور اگین لیڈرشپ ویکیوم کریٹ ہو. کون سامنے ایسی آواز آئے گی حماس کی طرف سے اور فتح کی طرف سے جو مل کے پیلسٹینین کاز کو آگے دنیا میں پروجیکٹ کرے گی، بیکاز فلسطینیوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے تو پوری دنیا میں دیر از این آؤٹ کرائی. اسٹوڈنٹس امریکہ میں، یو کے میں، پورے دنیا کے ہر ملک میں، جاپان میں بھی لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، کوریا میں بھی کر رہے ہیں. تو آپ دیکھیں یہ ہماری جنریشن کا بہت بڑا سانحہ ہے، ایک ٹریجڈی ہے، ہم اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اور کتنے مہینوں سے یہ چل رہا ہے اور اٹس ناٹ بین اسٹاپڈ. تو انٹرنیشنل لا انتہا چل رہی ہے جی. اور لوگوں کا پھر یہ سوال ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل لا پھر کیوں ہے. میں پڑھاتی بھی ہوں لا، تو جب میں انہیں پڑھاتی تھی اور تو میرے اسٹوڈنٹس مجھ سے عموماً سوال کرتے تھے میم پھر فلسطین اور کشمیر کے ایشو پہ ابھی تک کیوں نہیں کچھ ہو سکا. تو میری ایک یہ بات ہوتی تھی کہ انٹرنیشنل لا اور انسانی حقوق بھی پولیٹیسائزڈ ہیں. ایک پورا ایک چیپٹر ہم کتاب میں پڑھتے ہیں جس کا نام ہے پالیٹکس آف ہیومن رائٹس. تو ہیومن رائٹس یقیناً آپ کا بھی وہی حق ہے جتنا کسی یو ایس اے میں بیٹھے بندے کا ہونا چاہیے، ٹو لبرٹی، لائف، پریویسی، آل آف دوز رائٹس. میرا بھی وہی حق ہے. اس سے فرق نہیں پڑنا چاہیے آپ کس ملک میں پیدا ہوئیں اور کس جگہ کی رہنے والی ہیں. فلسطینیوں کا بھی زندگی جینے کا اتنا ہی حق ہے وداؤٹ اپریشن، وداؤٹ ابیوز، جتنا کسی بھی امریکن کا ہو، کسی ایک پاکستانی کا ہو. تو اس ظلم کے لیے پورے مسلمان ممالک کو ایک کنسرٹڈ ایفرٹ کرنی پڑے گی. پریشر آپ تبھی بلڈ کر سکیں گے. اور انٹرنیشنلی بھی ہم دیکھیں کہ اسرائیل کو جن کنٹریز کی سپورٹ ہے تو وہ اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. تو پھر پیلسٹائن کی پروٹیکشن کے لیے، ان کے حقوق کے لیے بھی ہمیں اکٹھا ہونا پڑے گا. اسی طرح آپ اور کس طرح اس چیز کو انٹرنیشنلی کاؤنٹر کر سکتے ہیں؟ قانون تو بنے ہوئے، انفورسمنٹ ویک ہے. جب یو این نے بھی یہ بات کی اور آئی سی جے کی ججمنٹ آئی جو کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے، انہوں نے جب اس پر ججمنٹ دی تھی کہ یہاں پہ ان کو خدشہ ہے کہ جینوسائڈ ہوگا یا ہو رہا ہے. ابھی اس کی پوری انویسٹیگیشن چلتی ہے اصل میں، تو اس لیے پریلیمنری انہوں نے کہا تھا کہ سٹاپ کیا جائے. تو تب امریکہ نے کہا تھا کہ ہم فنڈنگ روک دیں گے with a refugee, this limb of UN that deals with refugees. تو اسی سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ بڑے پیمانے پہ نا وہ بات پھر ختم ہو جاتی ہے کہ انسانیت کے کیا تقاضے ہیں، تو وہاں پہ پولیٹکس بھی آ جاتے ہیں. پھر انسانیت اور پولیٹکس اکٹھے چلتے ہیں، جو کہ ایک دکھ کی بات ہے لیکن یہ ایک ریالٹی ہے. تو اگر آپ اس ریالٹی میں ایگزسٹ کر رہے ہیں تو آپ کو بھی اپنی ریالٹی اسی طرح تبدیل کرنی ہوگی. آپ بھی پھر پولیٹیکلی پیلسٹائن کے فلسطینیوں کے حقوق کے لیے، پیلسٹائن کی ٹیریٹری کی پروٹیکشن کے لیے پولیٹیکلی سٹیپس لیں. صحیح. تو جس طرح اب ایران کی انہوں نے مسجد میں وہ سرخ پرچم لہرا دیا ہے، مطلب ہم انتقام لیں گے، مطلب اب یہ چیز برداشت سے باہر ہو رہی ہے. سو مجھے اب ایسا لگ رہا ہے کہ مطلب یہ لوگ فورس کر رہے ہیں کہ اب سارے دوبارہ سے، حالانکہ اب میں نے جو امریکہ کی ایک اسٹریٹجی دیکھی تھی کہ لائک وہ اب اکنامکلی لوگ کو ویک کرنا، ملکوں کو ویک کرنا، اب وہ والی وار نہیں کرتا تھا جو پہلے افغانستان میں ہوئی، یہ ہوا، فوجیں بھیج دی. اب وہ جس طرح ہماری پاکستان کی اکانومی آپ کے سامنے ہے، اب اگر کسی ملک کو انہوں نے خراب کرنا ہے تو اکانومی اس کی ویک کرنی ہے، برباد کرنا ہے اس کو. لیکن مجھے اب یہ لگ رہا ہے کہ حالات اب کسی اور طرف جا رہے ہیں. یہ اب مجبور کر رہے ہیں کہ لائک واقعی میں اب وہ جنگیں ہوں دوبارہ، پھر دوبارہ سے وہ حالات خراب ہوں. لیکن اس میں مجھے اپنا ابھی جو پاکستان کی کل اسٹیٹمنٹ تھی، بڑی ویک اسٹیٹمنٹ تھی ان کی طرف سے. مطلب ان کو ایسا، مجھے کبھی کبھار دکھ ہوتا ہے کہ ہماری حکومت کر کیا رہی ہے. مطلب آپ ایک اتنی بڑا ایک انسان، اتنی بڑی شخصیت چلی گئی اور آپ کیا کر رہے ہو، آپ بول کیا رہے ہو. لائک مجھے تو یہ کبھی کبھی لگتا ہے کہ یار ہمارے پی ایم صاحب کو تھوڑا سا نا اس پہ سیریس لینا چاہیے، ان کو تھوڑا سا چیزوں کو سیریس لینا چاہیے اور تھوڑا سا کوئی ایسی اسٹیٹمنٹس دینی چاہیے کہ پتہ چلے کہ یار ہم بھی مسلمان ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اس تکلیف میں. لیکن مجھے اپنے ملک کے لیے، مجھے پورے مسلم امہ کے لیے تکلیف ہو رہی کہ یار آپ لوگ خاموش ہو. عروج، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ حالات کس طرف جا رہے ہیں اب؟
آپ کا بالکل صحیح اندازہ ہے. حالات اسی طرف ہی لے کے جانے کی کوشش ہے کہ ایک تو جس طرح حماس کے اوپر ایک سوالیہ نشان کھڑا کیا جاتا ہے کہ ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے, یہ ان کی طرف سے, اسرائیل کی طرف سے, امریکہ کی طرف سے اور برٹن کی طرف سے, ویسٹرن نیشنز کی طرف سے یہی کہا جاتا ہے کہ ہم اس کو اس طرح سے دیکھتے ہیں. تو پاکستان جیسے ممالک کے لیے پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ یہ اس کے خلاف بولیں اور بولنا چاہیے جو بھی ظلم ہو رہا ہے جہاں بھی ہو رہا ہے. آپ کو اپنی اکانومی اسٹرانگ کرنی ہوگی. جب آپ قرضہ بھی لے رہے ہیں انہی سے, پھر آپ انہی کو ہی اگر کچھ کہیں تو اس لیے پہلے اپنے قدموں پہ کھڑا ہوں. جتنے بھی ہم نے ممالک میں دیکھا, فرسٹ دے بلٹ دیم سیلوز. سعودی عربیہ کو دیکھیں, پاکستان وہ مسلمان ممالک میں سب سے اسٹرانگ ہے ایک طرح سے, اکنامکلی بھی سب سے اسٹرانگ ہے. تو ایک کولیشن ہونی چاہیے. اکیلا بندہ ہرایا جا سکتا ہے, جب سارے اکٹھے ہو جائیں پھر ہم واقعی کچھ اگر رد عمل ہو ہمارا تو اس کی سمجھ آئے گی اور امپیکٹ ہوگا. تو مسلم نیشنز کو یونائٹ ہونا ہے. اب آپ اپنے فرقے جو بھی ہیں ان چیزوں سے باہر نکل کر ایک سائڈ پہ مسلمان نیشنز ہوں, اپنی اکانومیز کو بھی اسٹرانگ کریں. فائنینشیل اسٹرینتھ, اگین جو میں نے بات کی, ہیومن رائٹس سے پولیٹیسائزڈ ہے, تو جس کے پاس طاقت ہے وہ اب اپنی مرضی چلا سکتا ہے. تو آپ بھی پہلے تو طاقتور بنیے. اسٹرینتھ از ان نمبرز. اکٹھے ہو جائیے, ایک جٹ ہو جائیے, آپس میں جو بھی اختلافات ان کو ایک سائڈ پر رکھیے. ابھی ایک نسل کشی ہو رہی ہے ایک قوم کی, آپ اس کے اوپر دھیان کیجیے, اس کے لیے اکٹھے ہو جائیے. کم از کم اس چیز پہ تو ہمیں یونائٹ ہو جانا چاہیے. جو کشمیر کا ایشو وہ کب سے چل رہا ہے اور اس پہ بھی مسلم نیشنز نہیں اس طرح سے یونائٹ ہو پائیں. کیا ہم اس پہ کچھ امپیکٹ کر سکے, کچھ ہم ایسی انٹرنیشنل پریشر یا اپنی آواز بلند کر سکے؟ پاکستان تو یقیناً بولتا تھا, ابھی بھی بولتا ہے اور بولتا رہے گا انشاءاللہ اس مدعے پر, لیکن حل نہیں ہو رہا. کچھ نہیں ہوتا نا جی. خالی بولنے سے کیا ہوتا ہے کہ میں تو جب سے ان کی حالت دیکھ رہی ہوں, جو ان کے اوپر ظلم مستم, چھوٹے چھوٹے تھے ہم جب وہ ان کے جو ان کے قومی ترانے ہم دیکھ رہے ہوتے تھے اور وہ جو غم والے ان کے نغمے چل رہے ہوتے, تو یقین کرو مجھے اس ٹائم میری رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے کہ بچوں کو مار رہے ہوتے تھے اور وہ خواتین کے سروں سے حجاب کھینچ رہے ہوتے تھے. تو وہ چیزیں دیکھیں نا, بچپن سے ہی میرے مائنڈ میں وہ ایک غم بیٹھا ہوا ہے کہ یار یہ کب آزاد ہوں گے, یہ کب سانس لیں گے. وہ ہوتا ہے انسان کے اندر. مجھے خود تکلیف ہوتی ہے کبھی کبھار. لوگ کہتے ہیں نا پاکستان کے حالات خراب ہے, تو میں کہتی ہوں یار کشمیر کو دیکھو, یار افغانستان کو دیکھ لو کیسے برباد ہو گئے, اس کو دیکھ لو. اس طرح مت کہا کرو, بیکاز میرے نا رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یار وہ کب سے سہ رہے ہیں. وہاں بھی تو نسلیں ختم ہو گئی ہیں ان کی, جو مرد ہیں ان کو اسپیشل ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, جوانوں کو پکڑ پکڑ کے مارا جا رہا ہے. یہ چیز مجھے نا بہت تکلیف دیتی ہے کہ یار یہ ہو کیا رہا ہے. اب اگر آپ کا نسل کشی کی جا رہی ہے تو مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ ختم کیوں کرنا چاہ رہے ہیں. اگر آپ کو وہاں سے کچھ چاہیے, خزانے چاہیے, جو چیزیں وہ لے لو یار, ان کو جینے کا حق تو دو. ان کو زمین چاہیے, ان کو لوگ چاہیے ہی نہیں ہیں. وہ اس کو ایتھنک کلینزنگ کہتے ہیں, جس طرح ہم یہ انٹرنیشنل ٹرم یوز کی جاتی ہے. یہ سب وار کرائمز ہیں, یہ ایسے جرائم ہیں کہ ان کے لیے سزا پکی ہے. کوئی ملک ایسا نہیں کہہ سکتا کہ میں نسل کشی کر سکتا ہوں, مجھے اجازت ہے. یہ ایسی چیزیں ہیں کہ پوری انٹرنیشنل لاء میں انڈرسٹوڈ ایسا ہی تھا کہ اگر کوئی بھی نسل کشی یا جینوسائیڈ کرے گا تو سارے ممالک کھڑے ہو جائیں گے اس کے خلاف. بٹ ایسا نہیں ہوا. ہماری جنریشن میں تو اب نسل کشی ہو رہی ہے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں اس اسکیل پہ, اور یہ ٹیلیوائزڈ ہے لائیو. اب جو ڈیجیٹل ورلڈ ہے اس میں آپ دیکھیں وہاں جو رپورٹرز ہیں, میں تو ان کا سوچتی ہوں کتنے بریو ہیں. کہ وہ ایک میں رپورٹر کا کل پڑھی تھی, تو اس نے کہا کہ بچے میرے پاس آتے ہیں مجھ سے کھانا مانگتے ہیں, تو ان کو نہیں پتا کہ مجھے خود بھوک لگی ہوئی ہے اور میں کیمرہ لے کے ویڈیو تو بنا رہا ہوں, لیکن میں خود اتنے دنوں سے کھانا نہیں میں نے کھایا ہوا. تو جب میں نے وہ پڑھا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے اور ایسے دل دہل جاتے ہیں پڑھ کے. کتنے بریو ہیں وہ, کیا اپنی لائف, اپنی فیملی کی لائف سب داؤ پہ لگا کر ان کی مینٹل ہیلتھ دیکھیں, فزیکل ہیلتھ دیکھیں, کس طرح ایک وار زون میں وہ رہ رہے ہیں اور کس ٹراما سے وہ گزر رہے ہیں. پوری دنیا میں لائیو اسٹریم ہو رہا ہے, اسٹوڈنٹ موومنٹس نکلی ہوئی ہیں, بٹ یہ ممالک خاموش ہیں. اگین یہ خاموش ہیں, یہ اس طرح خاموش ہے کہ وہ یہ آپ والی بات ہے کہ امداد بھی تو چاہیے نا. بالکل. اور یہ لون بھی تو لینے, ہم نے قرضے بھی تو لینے, ہم نے پھر اپنے ملک کو بھی تو چلانا ہے. اور ملک کو برباد کون کر رہا ہے؟ ہم خود ہی تو کر رہے ہیں. لائک کون کر رہا ہے, کہاں؟ میں تو کبھی کبھار اس بات پہ بھی سوچتی ہوں کہ
جتنے ہم قرضے تھے لاسٹ ٹائم میں نے آپ سے پوچھا تھا وہ کہاں چلے جاتے ہیں. ابھی آیا اتنا کچھ وہ کدھر چلا گیا, پھر دوبارہ جس چیز کمی ہوگی پھر دوبارہ ہم جائیں گے, پھر ٹیکس بڑھا دیں گے, پھر بجلی کے بل بڑھا دیں گے. مطلب عوام, اب آپ فلسطین کی بات کر رہے ہو, آپ اس کی, میں نے پرسوں ایک ویڈیو دیکھی بچے کی, اور بلیو می لٹرلی میں رات کو رونا شروع ہو گئی, اور وہ تقریباً 2-2:30 بجے کا ٹائم تھا, مجھے ویسی بھی نیند نہیں آتی, جب رو تو پھر اور نیند نہیں آتی ہے. وہ بیچارہ رو رہا ہے, کہتا ہے کہ بجلی کا بل آیا تو بہت 32,000 آیا. تو اس نے وہ اقرار الحسن صاحب نے پوچھا کہ جی تو کیا کیا تم لوگوں نے؟ وہ کہتا ہے ابو نے بائک بیچ دی. اب ایک دفعہ بائک بیچے گا نا, اگلی دفعہ کیا کرے گا؟ اگلے گردے بیچے گا, کیا کرے گا؟ مطلب سولوشن نکالو نا. ابھی تک ابھی جی دھرنے آ رہے ہیں تو لوگ بیٹھ رہے ہیں, حق کے لیے آواز لیں گے تو جی کنٹینر لگا دو, رستے بند کرو, سولوشن پہ آؤ نا. میں اپنے ملک کے حالات دیکھتے ہیں, میں کہتی یار وہ ان کو دیکھوں, بات تو ایک ہی ہے. اب وہ بیچارے لٹرلی لوگ رو رہے ہیں کہ یار کہاں سے لائیں. میں آپ کی بات سمجھ سکتی ہوں, لیکن میرے خیال سے ناانصافی جہاں بھی ہو, پاکستان میں باہر ہو, ہمیں اپنی آواز اٹھانی چاہیے. کیونکہ قرآن مجید میں اللہ میاں نے ایک بات کہی ہے کہ شر کے خلاف آواز اٹھاؤ, تو اٹ ڈزنٹ میٹر آواز اٹھاؤ کہ وہ جو نہیں آپ کے اٹھا گھر رہا میں ہے وہ بھی ظالم ہے. بالکل, کہ وہ باہر ہے, اپنی آواز تو اٹھا سکتے ہیں. اب ہم فلسطین نہیں اگر جا سکتے, ہم اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں, ہم اپنی طرف سے جو ہو سکتا ہے لوگوں کو اویئرنیس دے سکتے ہیں کہ یہ انٹرنیشنل لا کے بھی خلاف ہے جو یہ ہو رہا ہے. جینوسائڈ کنونشن ایک باقاعدہ, اور یہ تو انڈرسٹوڈ تھا, جس طرح غلامی کی اب اجازت نہیں ہے, اس طرح نسل کشی کی بھی اجازت نہیں ہے, یہ وار کرائمز کی نہیں اجازت, بلکہ سب سے زیادہ گرہونے اور غلط جرائم یہی سمجھے جاتے ہیں کہ سب سے بڑی نوعیت کے جرائم یہی ہیں کہ ان کے خلاف ہر کوئی اکٹھا ہوگا. بٹ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ سالوں ڈیکیڈز کا جو پریسیڈنٹ تھا, جو ججمنٹس تھیں اس پہ, جو قانون تھا, وہ کیسے ایک سائڈ پہ ہے اور یہ کس طرح سے ہو رہا ہے. اب ان کے اریسٹ وارنٹس بھی جس طرح پروسیکیوٹر نے انٹرنیشنل کورٹ میں, انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے جو ہیں انہوں نے ان کے جاری کیے ہیں بنجامن نیتن یاہو کے, تو اور جو ان کے آئی تھنک واز دا ڈیفینس منسٹر, ان کے جاری کیے ہیں. تو اب دیکھیں ان کے خلاف بھی ایک سمیئر کیمپین شروع ہوئی ہے, تو یہ ایک بڑی دکھ کی بات ہے. لیکن اگین اس کو کاؤنٹر آپ نے کرنا ہے, ابھی ایک نئی جنریشن ہے وارفیئر کی, تو آپ کو بھی اس کو کاؤنٹر اسی سے کرنا ہے. پرانے طریقے سے آپ اگر چلیں گے تو پھر نہیں, آپ وہ فیل کر جائیں گے, آپ کو میچ کرنا ہے. اور وہ جس ویڈیو کی آپ بات کری وہ میں نے بھی دیکھی تھی, اور بچے کی آواز میں وہ رونے کی وہ آ رہی تھی. تو بجلی کے بغیر تو انسان رہ ہی نہیں سکتا, تو اس کا یہ کیا ہے؟ اس بچے کی آواز کے نا سن کے مجھے پتہ نہیں, مجھے وہ اپنے بھانجے کی طرح لگا, چھوٹا سا تھا نا, مطلب اتنی اس کی ایج نہیں تھی, وہ رو پڑا کہ ابو نے بائک بیچ دی. آئی واز لائک یار, مطلب وہ بچہ رو رہا ہے, مطلب اپنے ماں باپ کی تکلیف کو انڈرسٹینڈ کر رہا ہے. تو پھر ہمارے ملک میں اس وقت کیا ہو رہا ہے؟ اور بچے نارملی یہ چیزیں نہیں سمجھتے, ہم اس ایج میں نہیں, ہمیں پتہ ہوتا تھا, ہم تو امی سے کہتے تھے پیسے دے, میں نے یہ لینا, میں نے وہ لینا, یہ ٹینشنز نہیں ہوتی تھیں. اب کہ یہ کیسے ہو رہا ہے, اب انڈرسٹینڈ اس لیے کرتے ہیں کہ حالات آپ کے سامنے ہیں. برو ہو چکے. تو عروج اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے, اس پہ کچھ اور بھی کوشچنز ہیں, سو اس پہ ہم ڈسکس کریں گے. کو تن کو واشا بڑے شان دمیوال دماغ تبل پلما صرف اور صرف منگسروں سے. جی گرانو کتن گزل بیتا اس بخیر پختونخوا چ پریش ہر کلی وی امید لرم چتا سو بٹول ٹھیک ٹھاک کیو خبر گرانو کتن کو د فلسطین اسرائیل او حماس او د پرون چ کم سانه شوی د اخی حوالے سره ډیټیل ډسکشن روان و چ ایٹ لیسٹ موږ ته پته ولګی تاسو ته پته ولګی چ آیا د سره روان دي د دنیا کې او د ول روان دي او د پس ایجنډا د دوه والا او د فیوچر کې دو پلانز دی په دې باندې خبره تر کو خو فی الحال ما سره بیرسټر عروج موجود گرانو کتن کو یو بل کوېسچن چ کما مایند چ دا اسرائیل خبرو کو نه د ملکونو باندې اٹیک هم کوي, د خلک ول نسل کشي هم کوي, د پراپر جنگونه هم کوي, یو نو هغه ته پراپر سپورټ هم ملاو دا, مطلب اخته چوک لګام ورکول ول دی وخت نشته. آیا د اسرائیل غواړي څه اسرائیل چې کوم دا اسرائیل اوس لګیا دا د ایجنډا صدا د څه کوان غواړي دا بس اوس بیسټ اوج نه پتا کوان غواړم. اوج فرسٹ آف آل تو یہ بتاؤ کہ یار اسرائیل کو ہم دیکھ رہے ہیں بے لگام گھوڑے کی طرح بھاگی جا رہا ہے, ادھر ظلم ادھر ظلم, کوئی اس کا منہ روکنے والا نہیں, کوئی اس کا جو ہے نا, یہ ظاہری بات ہے جو بیک بون پہ سپورٹ کرے سب اسی کی وجہ سے ہے. لیکن پھر بھی آخر یہ چاہتا کیا ہے, مطلب اس کا ایجنڈا کیا ہے؟ یہ نسل کشی تو سمجھ آ رہی ہے, لیکن کیا فلسطین کے بعد ظاہری بات ہے اگلے مسلم ممالک کا بھی نمبر آئے گا,
اس طرح تو ختم نہیں ہونے والا یہ سلسلہ. اگر ایک دفعہ شروع کر ہی دیا ہے تو انہوں نے آگے بھی بڑھنا ہے. تو آج جیسے جو لوگ خاموش بیٹھے نا جو ممالک اس وقت, کل کو ان کا بھی نمبر آ سکتا ہے, پھر اس کے بعد کسی اور کا بھی نمبر آ سکتا ہے. سو اس پر آپ کی کیا رائے کہ اسرائیل بنا کیوں, کیسے بنا, یہ چاہتا کیا ہے عذاب, اور اس کو پیچھے سے امریکہ اتنا سپورٹ کیوں کر رہا ہے؟ جی, اسرائیل کی جو اپنے آپ کو پروجیکٹ کرنے کی یا اپنے ویوز خاص کر کے امریکہ میں ان کو انفلوئنس کرنے کی جو اپروچ رہی ہے کافی اسٹرانگ رہی ہے. تو ایک نیریٹو کریٹ یقیناً ہو گیا, اور پیلسٹینین جو اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے تھے, جو آواز کھڑی کر رہے تھے, ایک زمانے میں اس کو پوری دنیا میں مانا جاتا تھا کہ یہ غلط ہو رہا ہے. بٹ پھر یہ چیز آہستہ آہستہ ہم نے دیکھا اوور دا ایئرز, ایک کہتے ہیں نا ہمیں بھول سی گئی یا بھلا دی گئی, ایک ہیومن سائیکی سے نکل گئی یہ بات. مسلمان ممالک میں تو یقیناً تھی, خاص کر کے پاکستان میں ہم بچپن سے جب یہ ظلم دیکھتے تھے, جس طرح آپ نے کہا ہم پڑھتے تھے یا دیکھتے تھے, تو ہمیں ہوتا تھا ابھی تک ٹھیک کیوں نہیں ہو رہا یہ مسئلہ, یہ حل کیوں نہیں ہو رہا, کیوں نہیں آواز اس کے اوپر بلند کی جا رہی, یا کیوں نہیں ان کو سٹاپ کیوں نہیں ہم کر پا رہے, پوری دنیا ایک سائڈ پہ کیوں نہیں ہے, اسرائیل کو روکا کیوں نہیں جا رہا. تو اب وہی چیز فور فرنٹ پر آ گئی ہے. اس کی اگر ہم بیک گراؤنڈ دیکھیں کہ اسرائیل کی کریشن کس طرح سے, تو بڑا انٹرسٹنگ بیک گراؤنڈ ہے. زائنزم سے یہ اپنی روٹس اس کی وہاں سے نکلتی ہیں. سارے جیوز بھی اسرائیل کو سپورٹ نہیں کرتے, یہ بات آپ نے بھی دیکھی ہوگی. دیر جیوز ایک بلکہ آرگنائزیشن ہے پوری, وہ کہتے ہیں جیوز فار پیلسٹائن, کہ ہم فلسطین کے حق میں کھڑے ہیں. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جب ہماری نسل کشی کی گئی تھی ہٹلر کے زمانے میں, تو یہاں پہ یہ اب ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ اب یہاں پہ آپ وہی کر رہے ہیں, بالکل ایسا جو ہم پہ ہوا, جو ہم پہ ظلم ہوئے, اب یہاں پہ کیسے آپ کر سکتے ہیں. زائنسٹ کا پرسپیکٹو ڈفرنٹ ہے. وہ یہ کہتے تھے, جس طرح ہٹلر کا بھی یہ پرسپیکٹو تھا کہ یہ ہم یورپ سے نکلیں, جوز پورے یورپ سے نکلیں, اور جہاں جانا ہے جائیں, بس ان کو ہم ان کے لیے بنا دیں کنسنٹریشن کیمپس, ہی وہاں رہیں جہاں پہ ان پہ ظلم کیے جائیں. تو ان کا اس کا یہ پرسپیکٹو تھا ہٹلر کا. تو ان کا زائنزم کا پرسپیکٹو بھی یہ تھا کہ یورپ سے ہم چلے جائیں اور ہم کہیں اور جا کے سیٹل ہو جائیں. تو پرسپیکٹو ادھر ان دونوں کا سیم تھا کہ ہم نے یورپ میں نہیں رہنا, جبکہ وہ یورپ کے ہی رہنے والے تھے. یعنی جو رہتا ہے اس کو اس کے گھر سے کیوں نکالا جائے, وہ کیوں چھوڑ کے جائے. اگر وہ جرمنی میں رہتے تھے تو وہ جرمنی میں رہیں. یہ تو اسلام بھی حق دیتا ہے کہ جو جہاں ریلیجن پہ کبھی نہیں ہے, اسلام نے بھی نہیں کہا کہ جوز مسلمان ملک میں نہیں رہ سکتے, کرسچن نہیں رہ سکتے. فریڈم آف ریلیجن مسلمان ممالک میں تو ہے. صحیح ہے. یہ انہوں نے تب کیا جب انہوں نے کیا ایسا ہٹلر نے, اور اس ٹائم پہ زائنزم نے پھر اپنا سر اٹھایا. اس کو بھی مل گیا ایک کہتے ہیں نا بیکاز آف وٹ ہٹلر واز ڈوئنگ, ان کو بھی یہ ملا کہ ٹھیک ہے اب سارے جیوز کو ہم جا کے فلسطین میں سیٹل کریں گے. چلو تو فلسطین میں ہم سیٹل کریں گے. اب یہی دیکھ لیں, یہ سیٹلمنٹ سے شروع ہوا. اور فلسطینیوں نے پہلے ان کو ویلکم کیا کہ یہ بیچارے وہاں سے کس حالات میں آ رہے ہیں, ان کے اوپر کتنا ظلم ہوا. لیکن وہ جو ان کی سوچ تھی وہ بالکل ڈفرینٹ تھی. وہ چاہ رہے تھے کہ ہم اسی دھرتی کا پیٹ کاٹ کے اپنے لیے ایک دھرتی بنائیں. تو their purpose was very different. وہ وہاں پہ رہنے نہیں آتے جس طرح کوئی ریفیوجی کسی ملک میں جاتا ہے, وہ ان کا نہیں تھا ایم. تو اس ٹائم پہ جب یہ کام شروع ہوا, اس سے پہلے ایک ڈیکلیریشن سائن کی گئی جس کا نام تھا بیلفور ڈیکلیریشن. یہ یو کے فارن سیکٹری اور یہ جو زائنسٹ لیڈرز تھے, یہ جوش لیڈرز تھے, انہوں نے مل کے جو زائنسٹ کاز کو سپورٹ کرتے تھے, یہی اس میں انہوں نے کہا کہ آپ ہماری مدد کریں گے, ایک ملک بنائیں گے ہمارے لیے نیا. آپ ایک ایگزسٹنگ ملک کو بیسکلی توڑیں گے, اس کا سینہ چیریں گے اور دو ملک بنائیں گے, ایک ہمارا اور ایک ان کا. اب وہ چیز آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کس طرح سے ہوا. یہ اپنی باؤنڈریز اسرائیل, وہی ایک سوال انٹرنیشنل لاء میں جب بھی کبھی کوئی اسپیکر جاتے ہیں, جس طرح ٹرکی کے تھے پریزیڈنٹ, انہوں نے یہ بات کی کہ آپ بتا دیں کہ کون سے بارڈر ہیں آپ کے, کس سال کے بارڈر ہیں. آپ کہتے ہیں کہ ہماری بارڈر کی رسپیکٹ کی جائے, تو آپ اتنا ہی بتا دیں اسرائیل کس سال کے بارڈر کی بات کریں, کیونکہ وہ ہر سال بدل رہے ہیں, کیونکہ وہ آہستہ آہستہ انکروچ کر رہے ہیں. تو اس سے تو واضح یہی ہے کہ وہ فلسطینیوں کو نہیں کوئی اسپیس بھی نہیں دینا چاہتے, وہ پورے کا پورا لینڈ چاہتے ہیں, پورا کا پورا فلسطینیوں کو نکال کے وہ پورا کا پورا قبضہ کرنا چاہتے ہیں. جب فلسطینیوں کی نسل کشی کر دی جائے گی, دیکھیں کتنے جو ہیں وہ ملک چھوڑ کر جائیں گے.
لیکن کتنے وہاں پہ لوگ ہیں جو ڈٹے ہوئے ہیں. صحیح ایمان تو ادھر ہے. میں ایک ڈاکٹر کا انٹرویو دیکھ رہی تھی, انہوں نے کہا وہ تو نہیں جا رہا کہ ایمان تو اور مسلمان تو مجھے فلسطین میں نظر آئے. ایسا ہی ہے کہ ان کے بچوں کا جذبہ, ان پہ بم گر رہے ہیں, ان کی ہمت دیکھو. بالکل, اور وہ وہیں پہ ڈٹے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم شہید ہو جائیں گے, ہم حق کے لیے اپنی آواز کھڑی رکھیں گے, ہم یہ جگہ نہیں چھوڑ کر جائیں گے. بالکل. تو اور کتنا ظلم ہو رہا ہے, تو بیسکلی پھر ان کا یہی ہے کہ ان کو ختم ہی کر دیا جائے. یہی دیکھیں نا, کیوں نہیں سیز فائر ہو رہی, کیوں نہیں جنگ ختم ہو رہی, وہاں پہ اتنے بچے فوت ہو رہے ہیں, روز ان کا قتل کیا جا رہا ہے. کس طرح کا ظلم ہے. کچھ ایسے کیمیکلز انہوں نے پھینکے وہاں پہ جس سے بچوں کو سکن ڈیزیزز بہت زیادہ ہو گئی ہے. وہاں کے بچے اس لیے مر رہے ہیں, ان کو خارش اور عجیب سے کچھ ایشوز ہو رہے ہیں, جس کی وجہ سے مطلب ظاہری بات ہے پیرنٹس پریشان ہوں گے نا کہ یار اب کیا کریں. انہوں نے پھر ہجرت ہی کرنی ہے, بھاگنا ہے وہاں سے, پھر نکلنا ہے, کیونکہ یہ ایسا کچھ کر رہے ہیں کہ ایک تو بھوک پیاسے تو مار ہی رہے ہیں, مطلب جو بھی انٹرنیٹ سب کچھ بند کر دیا. اس کے باوجود یہ کچھ ایسے کچھ جراثیم, کچھ وائرس بھی پھینک رہے ہیں جس سے وہ مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. یہ پہلے بھی کیا گیا تھا شاید, اگر میں اس میں غلط نہیں ہوں تو جو ساؤتھ افریقہ میں جو کالے بیچارے تھے ان کے ساتھ بھی یہی کیا گیا تھا کہ ان کو نکال دیا گیا اور ان کے ملکوں میں کچھ ان کو بلینکٹس گفٹ کر دیے تھے. وہ سٹوری تھوڑی سی میرے مائنڈ سے نکل رہی ہے. اس بلینکٹس میں ان کو ایسا کچھ وائرس دیا گیا تھا کہ وہ سارے اپنے آپ کو نوچ رہے تھے, تو انہوں نے اپنا ملک چھوڑ دی, جنگلوں میں بھاگ گئے. یہ چیزیں بہت پہلے سے ہوتی آ رہی ہیں. سو اب یہ ان کے ساتھ, ان بچوں کے ساتھ بھی یہ کیا جا رہا ہے کہ ان کو کچھ ایسی بیماریوں میں مبتلا کر دی جائے کہ وہ بیچارے خود بھاگ جائیں یا مر جائیں. یہی ہو سکتا ہے. دس از سو پینفل ٹو ہیئر اینڈ لرن. اور ان کے ساتھ میں ایک بچے کا دیکھ رہی تھی انٹرویو, تو اس نے کہا کہ سولجر نے, وہ بچہ تھا, کہتے کہ میں نے اپنے ہینڈز اپ کیے ہوئے تھے اور اس نے پھر بھی مجھے مارا اور پھر مجھے شوٹ بھی کیا. اسی طرح ایک بچہ جو آٹسٹک تھا, ڈسیبلڈ تھا, اس کا ڈفرینٹلی ایبلڈ, اس کا میں دیکھ رہی تھی کہ اس کی بھی ویڈیو وائرل ہوئی. تو یہ کس طرح کی بربریت ہے یہ. اور ہم روز, میں کہتی ہوں روز ہم دیکھ رہے ہیں اور دیکھ کے دل دہل رہا ہے. لیکن اگین ایک ہی اس چیز کا مجھے جو حل نظر آتا ہے, ایک کہ پیلسٹینینز کی یونٹی ہو, ایک زبان ہو ان کی, اور وہ اپنے آپ کو انٹرنیشنلی اچھے طریقے سے ریپرزینٹ کر سکیں. جس طرح فتح اور حماس کی, میرے خیال سے یہ ایک اچھا سٹیپ ہے کہ ایک یونائٹڈ وائس سے پیلسٹینین فورسز اکٹھے بولیں, اور پورے مسلمان ممالک اور جو ممالک, جس سے ساؤتھ افریقہ ہے, اس نے انٹرنیشنل کورٹ میں کیس لے کے ہی وہ گیا, کیونکہ ان کے ساتھ بھی اپارٹائڈ اسٹیٹ تھی, تو انہوں نے کہا یہاں پہ بھی اپارٹائڈ ہو رہا ہے, تو آپ اس کے خلاف آواز کھڑی کریں, ہمیں آپ کی ججمنٹ چاہیے, تاکہ سارے ممالک ایکسکیوز نہیں رہ جاتا. جب انٹرنیشنلی اس طرح کی ایک بات آ جائے تو کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہوتی. جب انٹرنیشنل کورٹ ایسی ججمنٹ دے رہی ہے, تو آپ نے وہی دیکھا انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے پھر ان کے وارنٹس بھی نکالے. تو یہ انکریمنٹلی ہوا, لیکن ساؤتھ افریقہ اس میں بہت اچھا رول رہا, پاکستان کا بھی رہا. پاکستان نے بھی اپنا انٹرنیشنل فورم پہ بہت اچھا رول پلے کیا ود رسپیکٹ ٹو پیلسٹائن, اور بلکہ پیلسٹینینز نے اس کو تھینک بھی کیا کہ یہ آپ نے جو ہماری سپورٹ کی, پاکستان کی ہمیشہ سے ہی رہی ہے. بٹ انشاءاللہ ہمارا ملک جب واقعی بہت طاقتور ہوگا, اکنامکلی بھی کافی اسٹرانگ ہوگا, تو ہمارا امپیکٹ بھی بگر ہوگا. پھر بھی جو کر رہے ہیں میں تو اس کو سپورٹ کرتی ہوں کہ اچھا سٹیپ لے رہے ہیں. فلسطین کے لیے پاکستانیوں کا بھی جذبہ بہت اسٹرانگ ہے, اور یہ آئی تھنک ہماری گورنمنٹ بھی سمجھتی ہے, اور اسے سمجھنا چاہیے بھی ہے کہ یہ از اے ویری ڈیلیکیٹ ٹاپک فار پاکستانیز, اینڈ وی فیل ویری اسٹرانگلی اباؤٹ انجسٹسز. جہاں پہ بھی لوگوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, مسلمان اور پاکستانی اس کے حق میں کبھی بھی نہیں کھڑے ہو سکتے. بالکل جی. گرانو کتن کو امید لرم چی بیرسٹر عروج چکم نن مجھے سراپدی ٹاپک مان ڈسکشن وکړه. نو ډیر څه زونه به مجھے مایند کې راغلي چې آیا اسرائیل اوس کومه غواړي او دا ګروپینګ سره لپاره روان ده دې پسې چې کوم دا هغه سپورټ څوک ورکوي او دا ولې سکی دا خیر ہر چاہتا پتہ دا آج کل بچے کو پتہ ہے کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے اور کس لیے کیا جا رہا ہے, بٹ پھر بھی خاموشی نہیں اختیار کرنی چاہیے. اور سب سے بڑی بات میں اپنے سوشل میڈیا انفلوئنسر سے کہنا چاہوں گی کہ آئی ایم سوری ٹو سے, میں سب کو یہ کہنا چاہوں کہ ہم مطلب ڈفرینٹ پلیٹ فارمس میں ہمارے پاس میلینز فالوورز ہوتے ہیں اور میلین سبسکرائبر ہیں ہمارے پاس یوٹیوب پہ ہر جگہ, لیکن ہم فلسطین کی ایشو پر بات نہیں کرتے. ہم اپنا وہی ناچ گانا فضول سا کانٹینٹ بنا رہے ہیں.
تھوڑا سا اگر ہم اپنے ان پلیٹفارمس کو بھی یوز کریں نا تو اس کا بھی بہت پاور ہوتا ہے, اس کے اندر بھی بڑی پاور ہے, اس کا بھی بڑا امپیکٹ پڑتا ہے. اینی ہاو گرانو کتن کو ذکی خپل ریسیپی مکمل کړه, غټک غټک چې کوم دیسی د والا کڑھائی وہ مکمل شوی دا. اینڈ تھینکس عروج, آپ آئے, آپ نے بہت اچھی ڈسکشن کیا آج ہمارے ساتھ, بہت شکریہ. گرانو کتن کو ٹائم ختم سلے انشاءاللہ کا جوان اجازت راکھ رہا منڈے پہنچا بیا ملاقات کیجیے منڈے پورے ماتا عروج تا ذکی تا اور مجھے پورا ہم پشتو ون ٹیم تا راکھو اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.